السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب قاری صاحب تلاوت فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. ان الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. آمنت بالله صدق الله العظيم. اللہ کی مدد سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ارشاد ہے اللہ اور اس کے ملائکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں. اے لوگو جو ایمان لائے ہو تم بھی ان پر درود اور سلام بھیجو. جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کو اذیت دیتے ہیں اس پر دنیا اور آخرت میں اللہ نے لعنت فرمائی ہے اور ان کے لیے رسوا کن عذاب مہیا کر دیا ہے. اور جو لوگ مومن مرد عورتوں کو بے قصور اذیت دیتے ہیں انہوں نے ایک بڑے بہتان اور صریح گناہ کا وبال اپنے سر لے لیا ہے. اے نبی اپنی بیویوں اور بیٹیوں اور اہل ایمان کی عورتوں سے کہہ دو کہ اپنی اوپر اپنی چادروں کے پلو لٹکایا کرے. یہ زیادہ مناسب طریقہ ہے تاکہ وہ نہ پہچانی جائے اور نہ ستائی جائے. اللہ غفور الرحیم ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. کوشچن نمبر 12716 محترمہ نگہت یاسمین اور اغزئی صاحبہ. 12716 نگہت یاسمین اور اغزئی صاحبہ. لیپس. کوشچن نمبر 12947 جناب خوشدل خان صاحب. لیپس. کوشچن نمبر 13077 جناب سراج الدین صاحب. لیپس. کوشچن نمبر 13299 جناب فیصل زیب صاحب. شکریہ جناب اسپیکر. سب سے پہلے تو یہ آج ایجنڈے میں جو میرا کوسٹن آیا ہے یہ میں نے 2019 میں جمع کروایا تھا اور 2021 ختم ہونے والا ہے. آج یہ کوسٹن ایجنڈے پر آیا ہے. دوسری بات کہ میں نے ان سے سوال کیا ہے کہ 2013 سے 2020 تک جن اسامیوں پر بھرتی کی گئی ہے تو اس کی وضاحت کی جائے. انہوں نے کہا کہ کوئی بھرتی نہیں ہوئی. پھر دوسرا سوال ان سے میں نے یہ پوچھا ہے کہ 2021 میں کوئی پلان ہے تو ان کا جواب ہے چونکہ جوابات نفی میں ہیں تو مزید وضاحت کی ضرورت نہیں. وضاحت کی ضرورت ہے. میں نے ان سے سوال کیا ہے, ان کو چاہیے کہ اس سوال کا جواب دیں. کوئی پلان ہے نہیں ہے, ان کا یہ جواب میرے پاس آیا اور 2 سال بعد میرا سوال ایجنڈے پر آیا جناب اسپیکر. اب یہاں پر کون ہے کہ اس کا جواب دے گا؟
इरिगेशन मिनिस्टर हैं, मिनिस्टर कंसर्न हैं। ठीक है। जी मिनिस्टर अरशद अयूब साहब। शुक्रिया जनाब स्पीकर। ये मेरे ऑनरेबल कोलीग का बड़ा जेन्युइन एक सवाल है और ये मेरी नोटिफिकेशन से पहले जवाबात सबमिट किए गए थे असेंबली के अंदर, तो मैंने भी जब ये जवाब देखा तो मैंने समझा कि ये बहुत मुख्तसर है, इस पर ज़्यादा कोई वजाहत देने की ज़रूरत है। तो मैंने मज़ीद तफसील पता कराई MPA साहब, उसमें ये पता चला जी कि सब डिवीज़न डिस्ट्रिक्ट शांगला में ये 2011 और 12 के दरमियान एक STO की पोस्टिंग हुई। फिर जो आपने एक टाइम पीरियड बताया हुआ है 2013 और 2020 के दरमियान मज़ीद पोस्टें नहीं क्रिएट की गई, ना ही उसकी डिमांड दी गई आगे। मगर 2021 में मैं आपको ये डेट भी बता देता हूँ, ये उस वक़्त हुआ है जब आपका स्वात इरिगेशन सिस्टम डिवीज़न 2 क्रिएट हुआ है आपका, जिसमें बहरेन, शांगला और मटा ऐड किए गए। उसमें 3 पोस्टें क्रिएट की गई हैं और अपॉइंटमेंट्स भी हुई हैं। एक ड्राइवर की है, एक चौकीदार है और एक नायब कासद है। और इसका मैंने पता करवाया कि रूल्स और प्रोसीजर्स फॉलो किए गए हैं या नहीं किए गए। तो मुझे ये इन्फॉर्मेशन दी गई जी कि तमाम जो एक कमेटी बैठती है, सिलेक्शन कमेटी, वो बनी है। उसके बाद जिस तरह एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में रजिस्ट्रेशन होती है वो की गई है और सारे रूल्स फॉलो किए गए हैं। तो ये असल पोजीशन है इस वक्त आपकी। इसमें मज़ीद अगर आप कोई। आपकी बात ठीक है, लेकिन मेरा सवाल ये है कि मुझे ये जवाब डिटेल में क्यों नहीं मिला? 2 साल बाद भी ये जवाब मुझे नहीं मिला। ये बिल्कुल आपकी बिल्कुल मैं समझता हूँ कि जायज़ आपकी ये है क्वेरी है, जायज़ आपका एतराज़ है। 2019 का अगर आपने ये सवाल किया है तो इसका महीने 2 महीने बाद आपको जवाब मिलना चाहिए था। तो ये ज़रूर, मैं तो अभी 2-2.5 हफ्ते हुए हैं मेरा नोटिफिकेशन हुआ है, तो ज़रूर मैं वजाहत ये लूँगा डिपार्टमेंट से। अगर आपको इस सारी अपॉइंटमेंट्स के बारे में या कोई और खदशात हैं तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा आप मेरे दफ्तर आ जाएँ, बैठ के जो भी महकमे वाले हैं उनको बुला भी लेंगे हम, और आज आगे मज़ीद जो इनके प्लान्स हैं कोई फर्दर अपॉइंटमेंट्स के या आपकी और कोई अप्रीहेंशंस हैं तो वो इंशाल्लाह आपको दूर करके देंगे जी हम। उम्मीद है आप मुतमईन तो हो गएंगे जवाब से, लेकिन ये आपका जो सवाल है अगर आप इस पे तवज्जो दें तो आपके सवाल में भी गलती है। आप 2019 में 2020 की अपॉइंटमेंट्स के बारे में कैसे पूछ सकते हैं? अपॉइंटमेंट आप 2019 में सवाल कर रहे हैं और 20 तो अभी आया भी नहीं है, तो आपके क्वेश्चन में भी गलती है। थैंक यू। आपने जो सवाल किए देखें, शांगला में 2013 से 2020 तक की मुख्तलिफ असामियाँ, 2020 तक आप कह रहे हैं कि मैंने सवाल 2019 में किया है, तो मतलब जब सवाल आप 19 में करते हैं तो 20 की असामियों के बारे में वो कैसे बताएंगे आपको? मेरा मतलब ये नहीं है, ये तो अब इनको रिकॉर्ड में इनको पता होगा कि कौन सी डेट में मैंने ये सवाल जमा किए। लेकिन मेरे कहने का मुराद ये है कि इतना वक्त इस सवाल पे गुजर गया है और आज ये एजेंडे पर आया है। इस पे बात की जा सकती है। अरशद साहब आपको इनको कंप्लीट डिटेल्स प्रोवाइड करेंगे। थैंक यू। मैं करूँ। क्वेश्चन नंबर 13446 जनाब अहमद कुंडी साहब, जनाब अहमद कुंडी साहब लैब्स। क्वेश्चन नंबर 13457 नईमा किश्वर साहिबा। शुक्रिया जनाब स्पीकर साहब। जनाब स्पीकर साहब, मेरा क्वेश्चन सूबाई फाइनेंस के साथ है। जनाब स्पीकर साहब, रोज़ हम यहाँ पे खड़े हो के NFC के बारे में क्वेश्चन करते हैं कि हमें NFC में हिस्सा नहीं मिलता, लेकिन सूबाई फाइनेंस का हमारा ये हाल है कि 2 साल में इसके 4 इजलास होने थे, अभी तक सिर्फ 2 इजलास ये इन 2 सालों में हुए हैं। तो अगर हम NFC का हम रोना रोते हैं कि हमारा सूबों का हिस्सा नहीं मिलता और हमारे सूबाई फाइनेंस कमीशन का ये हाल है कि डिस्ट्रिक्ट के को वो हिस्सा हम नहीं देते, हम 4 की बजाय सिर्फ 2 इजलास करते हैं। एक क्वेश्चन। दूसरा, इस कमीशन में ख़वातीन की नुमाइंदगी बिल्कुल नहीं है। तीसरा मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर आप इसमें नाज़मीन की देख ले, पेशावर से, मर्दान से,
یا جو ایسے سیٹل ایریا ہے وہاں پہ کوئی ان کی نمائندگی نہیں ہے. ابھی تو خیر نیا کمیشن بنے گا, نئے آئے گا. چوتھا میرا جو اہم سوال ہے کہ ہم نے آلریڈی ایک اللیگل کام کر کے فائنانس بل میں لوکل گورنمنٹ کا بجٹ تو کم کر دیا ہے, اور اگر ہمارے فائنانس کا, صوبائی فائنانس کا بھی یہ حال ہے کہ ہم وہ حصہ بھی نہیں دے رہے تو ہمارا کیا حال ہوگا. اور آخری کویسچن میرا یہ ہے کہ اس صوبائی فائنانس کمیشن میں مرج ایریا کا نہ نمائندگی ہے اور نہ ان کو حصہ دیا گیا ہے. مجھے جو لسٹ دی گئی ہے وہ صرف یہ باقی اضلاع کی دی گئی ہے, لیکن مجھے اس میں جو مرج ایریا کا ہے اس کا کوئی حصہ ان کو نہیں دیا گیا. تو میری ریکویسٹ ہوگی کہ اس کو اگر کمیٹی میں بیچ کے تو پھر ہم اس پہ ڈیٹیل بات کریں گے, کیونکہ یہ ایک اہم ایشو ہے. تو یہی میرا کویسچن. کنسرن منسٹر ٹو رسپونڈ. جناب اسپیکر, میری اردو اتنی اچھی نہیں ہے, لیکن جو میں سوال یہاں پہ دیکھ سکتا ہوں اس میں یہ 5 سوال نہیں تھے. جو 2 سوال تھے اس کے جواب جو ہے وہ دیے گئے ہیں. میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آنریبل ایم پی اے وہ 5 سوال جو ہیں وہ کریں, ان کے جواب بھی دے دیتے ہیں. اگر انہوں نے ڈسکشن کرنی ہے تو وہ آئیں, ڈسکشن بھی کر کے اس میں وہ کرتے ہیں. اور میں یہ بھی ان کو جو ہے وہ انفارم کروں کہ مرجڈ اضلاع نام کی کوئی ایریا نہیں ہے, ابھی وہ خیبر پختونخوا کا حصہ ہے. تو جب ہم کہتے ہیں کہ 2 ایم پی ایز ہوں گے تو وہ مرجڈ اضلاع سے بھی ہو سکتے ہیں, اور انشاءاللہ ہم ڈال دیں گے. بس یہ فیکٹ کریکشن میں کرنا چاہتا تھا. اور جناب اسپیکر, بالکل ہم اس کو کمیٹی بھیجنے کے حق میں نہیں ہے کیونکہ ان کو ان کی انفارمیشن مل چکی ہے. شکریہ. آپ کو جی میڈم. اسپیکر صاحب, میں نے صرف ممبرس کا تو نہیں پوچھا, میں نے کہا کتنا اس کا حصہ ملا ہے. تو مرج اضلاع کو صوبائی فائنانس کمیشن سے کتنا حصہ ملا ہے؟ مجھے جو لسٹ دی گئی ہے اس میں تو نہیں, یہ صرف مجھے اس کی کمیشن کو تو نہ بتائے کہ کمیشن کا کیا. میں نے کہا ہے کہ کتنا فنڈ ہر ضلع کے لیے مختص کیا گیا ہے. آپ نے مرج اضلاع کے لیے کتنا فنڈ دیا؟ اب تو 2019-20 کا ہے. اضلاع کب سے مرج ہوئے ہیں؟ کیوں نہیں دیا ابھی تک آپ نے صوبائی فائنانس کمیشن سے اس کو فنڈ؟ جی تیمور جگڑا صاحب. جی جناب اسپیکر, ویسے جہاں پہ جس وقت تک ایک گورنمنٹ نہیں ہوتی تو وہاں پہ فنڈ دینا جو ہے وہ مشکل ہوتا ہے, جب لوکل گورنمنٹس تھی نہیں. لیکن ویسے یہ کریڈٹ میں ضرور لوں گا کہ پچھلے ٹرم میں بھی یہ صرف پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی جس نے لوکل گورننس سسٹم بنانے کی ضرورت کی, اور ابھی بھی ہے. اور جو مرجڈ اضلاع کی بھی 70 سال میں ساری پارٹیاں جو ہے وہ مرجڈ اضلاع کے بارے میں بات کرتی رہی ہیں. پہلی گورنمنٹ ہے جس نے یہ اسٹیپ بھی لیا کہ مرجڈ اضلاع کو جو ہے وہ ہم شامل کریں, صوبے کا حصہ بنائیں. جس کے بعد چونکہ وہ 70 سال کا جو ان کو پاکستان کے دائرے سے باہر رکھا گیا تھا وہ ٹھیک کرنا تھا, اس کو جس نے بھی کیا اس نے 2-3 سال پریشر برداشت کرنا تھا, وہ بھی کیا. ابھی گورنمنٹس بھی آ رہی ہیں. آدھے خیبر پختونخوا میں الیکشن ہو گیا ہے, آدھے خیبر پختونخوا میں ہو جائے گا الیکشن. ہر ولیج کاؤنسل پہ لوگ آئیں گے. یہ صرف یہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے کیا, اور آگے انشاءاللہ فنڈ بھی ملیں گے. شکریہ. جی میڈم, ابھی تو جواب سیٹسفائیڈ ہو. جواب تو گول مول دے رہے. میں نے تو شروع سے سمپل کویسچن کیا کہ آپ نے کتنے میٹنگ کیے, وہ تو 2 میٹنگ کر چکے ہیں 4 سالوں میں. تو میں فنڈز کی پھر ڈسٹریبیوشن کا کیا کروں, فائنانس کمیشن کا. اگر ہمارا یہ پھر آپ یہ این ایف سی کا پھر آپ گلے نہ کریں کہ ہمیں این ایف سی میں نہیں حصہ ملتا. اگر آپ صوبائی فائنانس کا پھر آپ اپنے انصاف نہیں کر سکتے تو پھر آپ ادھر سے پھر ہم نہیں چاہیں گے کہ ہمیں این ایف سی میں نہیں ملتا اگر صوبے کا یہ حال ہے. ٹھیک ہے, تھینک یو جی. تھینک یو. کویسچن نمبر 13569 محترمہ شگفتہ ملک صاحبہ. جی ډیره مننه سپیکر صاحب. ما دا سوال چې کوم دی جی فائنانس این ایف سی حوالې سره, د دې سوال مقصد دا و چې این ایف سی کې زموږ چې کومه حصه ده هغې کې چې کوم رقم موږ ته میلاویږي هغه په کم مد کې خرج شوي دي, څومره میلاو شوی دی او څومره خرج شوي دي. نو دې کې خو دې اخر کې چې دا کم هغه ما ته راکړی دی چې دا لاسٹ کې دی وی چې این ایف سی سے متعلق اجرا شدہ رقم کی تفصیل فراہم نہیں کر سکتے. یو خو سپیکر صاحب زه دا تپوس کول غواړم چې په دې به دې ایټم بم جوړوي,
لکه دا په څه وجه د پارلیمان نه دا داسې څه سیکرټ خبره ده په دې کې چې دې کې ماته دا لیکي چې هم فراهم نہیں کر سکتے، لکه دا ریزن دې ماته وښایي چې دې کې داسې څه ایشو ده، که ایټم بم پې جوړوي خو بیا خو ټیک ده بیا پټو ساتئ. بله خبره دا ده چې کم دی ماته ډیټیل راکړي دي نو په هغې کې وار اینڈ ټیرر کې چې کم 1% د پښتونخوا حصه ده جي دا کریډټ هم حاجي عدیل صاحب د خدای وبخي چې یو داسې شخصیت چې دا ټول د هغه په کوشش باندې دا 1% چې دی وار اینڈ ټیرر کې دا زموږ صوبې ته میلاو شوی دی. خو که بیا دی کې تاسو وګورئ جي چې دا کم اماؤنٹ دی ماته راکړی دی چې 1% چې دی دا په کم وار اینڈ ټیرر کې میلاویږي نو د دې ټوټل هغه چې کم دی دا دی ماته نه دی راکړی. دې باندې چې ما بیا وکته دا ما ملټیپلای که 100 سره ظاهره خبره ده چې ټوټل چې کم اماؤنٹ هغه راغو په هغې کې چې بیا کم 14.62 چې کم دی 14.62% چې کم راغی نو هغه ما دې کې ډیوایډ کړي چې دا ما ډیوایډ کو په 100 باندې نو تاسو وګورئ چې دوی ماته کم کل رقم راکړی دی نو هغه دوی ماته راکړی دی 1,03,360 دا دی ماته ټوټل راکړی دی چې دومره رقم دی. دا چې ما کله کاؤنټ کو چې دا مونږ سره چې کم راځي نو دا راځي 2,12,835.036. اوس دا خو ما تاسو ته جي یو ووې دا ټول ډیټیل که زه تاسو ته دا اخره پورې ووایم دا څومره اماؤنٹ چې دی ماته راکړی دی دا ټول غلط فګر دی جي ټول غلط دی. کم اماؤنٹ کم رقم چې مونږ ته میلاو شوی دی د هغې کم چې دا کم دی ماته 13 راکړی دی ښه داسې که تاسو ته زه بل ووایم هغې کې دی ماته راکړی دی 1,52,990 دا چې ما جي کاؤنټ کو په دې کې راځي 2,39,841 دا ټول جي ما کاؤنټ کړي دي او دا ټول ډیټیل چې دی دا غلط راکړی دی. نو دا چې کوم ډپارټمنټ دی زه خو منسټر صاحب ناست دی چې د دې دا ډپارټمنټ چې دی آیا په دې کې داسې خلک نشته چې دا دې کوم فګر ماته راکړی دی ټوټل غلط دی. او بل دا مو ګورئ تاسو په دې ګیلریانو کې چې په دې کې د فاینانس کنسرن کم کسان دي ځکه چې ماته خو ښکاري نه چې څوک داسې ناست دي نو دا هم لږ تپوس وکړئ چې دا شته. او بل دا دی ماته منسټر صاحب وایي چې آیا دا دې باندې ایټم بم که جوړېږي خو بیا خو ټیک ده. یو دغه سوال منسٹر صاحب جواب دیں جی. آپ اپنی سیٹ پہ جائیں اپنی سیٹ پہ. وہ اسکرین نہیں چل رہی چلے. جناب اسپیکر ایٹم بم د صوبائی گورنمنٹ جوړولو کار نه دی کې دیشي چې کوم دی آنریبل ایم پی اے ته نه پته. جناب اسپیکر ما خیال کې چې چرته اپوزیشن ته چې څوک سوالات ورکوي د هغوی لږ چې کوم دی خپل کوالټي کمزوره وي. زه به دوی ته ریکویسټ کوم چې دوی خپل د چې څوک ورته سوالات او هغه ورکوي چې دوی مخکې کړي چې هغه د هغوی کوالټي هم لږ وګوري چې دوی ته بهتره ایډوایس ورکوي نو دوی به بهتره سوال کوي هغې نه به زمونږ چې کوم دی کارکردګي ښه کېږي. دا جواب چې کوم دی دا جي زه بالکل اون کوم چې څنګه ما تاسو ته ویلي مونږه دا کتلي. زه به دا ضرور ویم چې شګفته ملک صاحبه چې دا اکثر ډېر پرټیننټ کوېسچنز کوي خو بیا هم د دوی چې کوم ایډوایزرز دي دوی ته زیات ښه چوز کول پکار دي چې هغه یې چې کوم دی لږ زیات ښه ګایډ کوي او بیا دا میتھمیټکس او هغې کې زیات ښه هغه کوي. یو خو دا د دوی د ایرا پکې زیاته ډیټا دا پکار دی چې دوی ته مخکې نه پته وه 10-11 کې دوی حکومت کې وو هلته نه شروع کېږي. دویمه خبره دوی چې کومه غټه خبره وکړه د دې ډیټیل ولې نشي ملاوېدی د دوی ډیټیل ټول ما دوی ته خپل لاس سره ورکړي. اصل کې چې څونه پیسې راشي که هغه د این ایف سی په مد کې وي که هغه پروینشل ریونیو وي که هغه این ایچ پی وي که هغه چې کوم دی هغې علاوه زمونږ اون سورس ریونیو وي دا ټول په پروینشل کنسالیډیټډ فنډ کې یو ځای شي یو اکاؤنټ ته ځي نو بیا هغې کې دا خو نه وي لیکلی چې دا روپۍ چې د این ایف سی ده دا په تعلیم باندې ولګېده که دا روپۍ چې کوم د این ایف سی ده دا په صحت باندې ولګېده. دا به زه وویم چې کوم د بجټ استعمال دی د یو روپۍ هغه دې کال هم او بل کال هم اولنی حکومت دی چې مونږ د بجټ استعمال باندې پورا یو بیل کتاب پبلش کړی دی. بل کال هم کړی اولنی ځل په تاریخ کې میډم شګفته ملک د هغې تعریف کړی او دې کال به هم کېږي. خو پکار دی چې د دوی فاینانشل ایڈوایزران که د دوی پارټي کې څوک وي دوی په دې خبرو باندې پوهیږي چې د این ایف سی پیسې بیل هیډ نه استعمالیږي هغه نورو ټولو سره یو ځای شي. نو که دا بیسکس دوی ته چا نه دي ویلي نو کیدای شي چې د دوی 2+2=4 کې هم څه مسلې وي
اب زه چونکې زه د دوی انتهایی زیات ریسپیکټ کوم، د دوی ډېر پازیټیو اټیټیوډ دی، زه ورسره کینم دا نور فګرز به م ورته ایکسپلین کم، او د فاینانس د ټیم زه خاص طور باندې چې کوم دی تعریف کول غواړم په دې چې دوی همیشه کوشش کړی دی چې په ټایم باندې جواب ورکړي، ډیټیل جواب ورکړي، پرټننټ جواب ورکړي، او هغه به زه اون کوم. تاسو ته پته چې زه خپله اکثر د خپل ډپارټمنټس تنقید کوم چې هغوی کله سم انفارمیشن نه ورکوي، خو دوی بالکل ټیک انفارمیشن ورکړی دی او نور ډیټیل باندې به زه مسټر گفتہ ملک پوی کم. مهرباني. جی میڈم شگفتہ ملک صاحبہ. مهرباني منسٹر صاحب، یو خو زما تاسو کوم د ایڈوایزر خبرو کنو، زه په خپل ایم پی ایم یم او زه په خپل ایڈوایزر هم یم او زه په خپل هر سیم جی مونږ ایڈوایزران نه ساتو. دا تاسو خوش قسمت یې چې ماشاءالله تاسو سره په خپل ډیر کافي ایڈوایزران. ما په خپل چې کوم جی دا اکاونټینګ کړی دی دا ما بیګا په خپل کړی دی چې زه تاسو خبره به بالکل ټیکي جی. زه صرف تاسو د سوال جواب خبره کوم چې تاسو ماته په سوال کې وار ان ټیرر کې چې کوم 1% خولې دی جی، دا تاسو خپل رقم چې کوم تاسو ماته خولې دی دې کې تاسو وګورئ چې دا 14,557.8 دا تاسو ماته راکړی دی، نو دا خو ستاسو رقم دی کنه جی. اوس دې رقم ته تاسو وګورئ چې دې کې تاسو ټوټل نه دی راکړی، نو ظاهره خبره ده چې دا ما کله ملټیپلای که 100 سره نو د دې ټوټل رقم راغی. اوس هغه ټوټل رقم کې چې کم اماونټ راغی 14.62 نو هغه ما ډیوایډ کو 100 سره، نو دا زه ستاسو هغه دا که منسټر صاحب سره کیلکولیټر وي دی په خپله مګوري د دې چې کوم اماونټ دی ماته راکړی دی نو دا بالکل غلط دی جی. زه ستاسو په هغه باندې اعتراض نه کوم، زه دا وایم چې تاسو ډپارټمنټ چې مال کوم جواب راکړی دی نو فګر تاسو په خپله تاسو سره جواب شته، تاسو کیلکولیټر وباسئ، تاسو وګورئ که زه غلط یم خو بیا خو ټیک ده، او که تاسو غلط یې نو تاسو سره خو ایډوایزران ډېر دي، ما سره خو شته هم دی، کیدای شي ما نه څه غلطي شوي دي. نو صرف دې دپاره زه تاسو ته وایم چې ډپارټمنټ دا چې کوم فګر دی دا ماته غلط راکړی دی. جی په دا کریکشن چې کوم دی کوم دا ښه ده چې مسټر گفتہ ملک د 2010-11 فګرز چې کوم دی کوټ کا چې کوم کې د وار آن ټیرر مد کې 14,557 ملین روپۍ راغلی وي. دا فګر بل چاته نه دی اخیستلی شوی، د 2010-11 بجټ بکس نه اخیستلی شوی دی. نو که د 2010-11 بجټ بکس نه اخیستلی شوی دی نو هم د دی چې کوم د فاینانس وزیر وي هم هغه به چپاو کړي وي، هغوی سره د پوښتنه وکړي چې که د دی خیال کې غلط فګرز دي چې ولې غلط فګرز پبلش کړي. خو خیر زه ویم دونه کمزورې به هغوی هم نه وي، فګرز به چې کوم دی ټیک وي، دی پرسنټیجز غلط کاؤنټ کوي لګیا دي، په هغې باندې به زه پوی کم. اصل کې چې کوم 1% راځي 1% راځي د ټوټل ډیویزبل پول، خو هغې کې څه سبټریکشنز کېږي، هغه یو ټیکنیکل خبره ده. دلته د ټوټل ډیویزبل پول چې کوم دی پرسنټیج نشته. ټوټل ډیویزبل پول هغه ډیویزبل پول وي چې په وفاقي سطح باندې وي، نو هغه نمبرز به هم زه هغوی ته وښیم، هغې نه چې مخکې څه سبټریکشنز کېږي هغه به هم ورته وښیم. دا به زه وویم چې کوم بجټډ فګر وي هغې نه به کم راځي، هغې نه به کم ځکه راځي 2010-11 کې به هم راځي چې دې 10 کالو کې چې کوم د اف بی آر کلیکشنز دي هغه بجټ مطابق نه دي شوي. دا به اولنی کال وي چې بجټ نه به زیات راځي، نو چې کوم 1% بجټ شوي وي هغې نه به انشاءالله زیات 1% وار آن ټیرر ځي، او دا چې کوم کریډټ دی دا به هم د پاکستان تحریک انصاف حکومت ته ځي. خو چونکې د دوی دونه دلچسپي ده ایز ا کولیګ، دا ما خیال کې ضروري ده چې مونږ په دې باندې کینو، په دې چې دوی به بیا زیات مثبت تنقید کولی شي. امید جی جی زه جی ټیک شو، دا دی چې کومه خبرو کا حکومت کدار چي خو بیا ډپارټمنټ ریسپانسبلی کنه جی حکومتونه خو زی راځي. زه به تاسو ته د حکومت خبره دغه خو ما تاسو ته یو فګر اگزامپل درکو، زه به تاسو 2019-20 خبره وکم جی. په هغې کې تاسو وګورئ تاسو ما ته ټوټل راکړی دی 3,75,223 او دلته کې جی ټوټل راځي 5,88,463. دا جی ستاسو د تیمور صاحب د خپل منسټر او د خپل ډپارټمنټ خبره زه کوم، د دوی د حکومت په دې کې جی دا پکار دی چې تاسو ومنئ چې منسټر صاحب ومني چې ډپارټمنټ غلط بیاني نه بلکې دا غلطي ده یا دا بلنډر دی یا دی کاونټینګ چې دی زما په خیال دی سره یو ښه آی تھنک چې داسې اکاونټنټ هغه ني نو هغه به ورته خیر دی این پي مونږ به ورته آفر کړو که دی سره کمې وي. خو پکار دی چې داسې یو ایډوایزر وساتي چې هغه دی ته دا فګر چې دی دا سم ښیي. نو منسټر صاحب دی ومني، زما خو دا خواست دی چې دا دی کمیټې ته ولیږي، او که کمیټې ته نه لیږي نو بیا به مې خواست چې دی خپل ډپارټمنټ دا غلطي ومني چې دا کم فګر دی یو
MPA ته ورکوي دا غلط دی. تیمور جگلا صاحب. جی اولگا بھائی پلیز. جناب اسپیکر دای بیا لګیا دي فګرز غلط انټرپریټ کوي. تاسو د 2019-20 خبره وکړه 2019-20 خبره وکړه. زه صرف جواب ته ګورم. جواب چې دی 19-20 کې هغې کې دا لیکلي چې صوبائی قابل تقسیم چې کم رقم دی 14.62%. دا دی 334.982 بلین. دا به وی ایکچوئل فگرز. دا به ماته فائنانس وایي چې دا بجټډ فگرز دي که ایکچوئل فگرز دي. که دا وی ایکچوئل فگرز دا به په ایکچوئل کلیکشن باندې وي. دیٹ مینس چې کم ټوټل کلیکشن ہو دا غي 14.62% به دا 334.982 ارب روپۍ دي. دا غي علاوه چې کم 1% د ایکچوئل ټوټل هغه به جوړیږي 40.25 ارب. چې دا دوانه تاسو ایڈ کړئ نو ټوټل جوړیږي 375.232 ارب. دا به ټوټل چې کم ایکچوئل فلو راغلی وي دا هغه ده. که تاسو دا دوا فگرز ایڈ کئی دا مخامخ دی 334 اور 40 اور ورسره چې دا نور ایڈ کئی دا 375 ارب جوڑی گی. ما ته دا فگرز بالکل ٹک لگی. دیکھے صحیح شو نشتا ما ځکه وی ټیکنیکل خبره ده. او زه به دا ویم چې مس شګفتا ملک ته پکار دی چې ځان سره ایڈوایزران وساتي په دې چې څوک ټیکنیکلی پوهیږي چې په کم کار باندې کس خپل نه پوهیږي نو یو زیات ځان سره ایکسپرټ پکار دی چې هغه پوهولی شي. مهرباني جی. دی باندې جی تاسو دواړو خو کافي ډسکشن وکړو. اصل کې دا فګر چې کوم دی دا بجټ بک کې الریډي راغلی نو چې بجټ بک کې راغله او پاشي سمله نو په دې باندې الریډي باس کول پکار نه هم بیا اني هاو که تاسو دې باندې شکی نو تاسو تیمور صاحب سره کېنئ او هغه خپل ختم کړئ. جی تیمور صاحب د دې کمیټې تم ریفر کولو کې سبدیت نشته که کمیټه کې مس شګفتا ملک ځان پویول واړي الته دی کوئی کې دا بلیک اینڈ وائٹ فگرز دي چې څنګه تاسو وې بجټ بک کې دي هیڅ اعتراض نشته کمیټه کې. ونه میډم چې یو شی فگرز په بجټ بک کې راشي د 2010-11 نه فگرز روان دي نو خو الریډي د سمله پاس کړی دا فگرز. زه دغه خبره کوم جی که تاسو دې باندې څه ډاوټ ویږي تاسو تیمور خان سره کېنئ هغه شی دغه کې نو بیا واپس وروړو ان شاء الله. دا به زه منسټر صاحب لور کوم که زه غلط او یا دی غلط دا به مونږ وګورو چې منسټر صاحب ډپارټمنټ هیڅ دی که او دا فکر ریوایز کېدی نشي ځکه چې بجټ کې یو شی پاتې ریوایز کېدی نشي تاسو منسټر صاحب سره کېنئ. نه خو غلطي بلې راکړي زه به بس دوه ریوایز کېږي نو بیا پکارو چې ماته راکړي. بالکل به جی مونږ کینو چې څوک غلط وي هغه به بیا وایي چې څنګه وایي زه د دې ریسپیکټ کوم او دوی وایي زمونږ افسران ښه نه وي زیات تر د هغې وخت دی دوی برخې کړي دي. اوس مونږ نوې افسران راولو د هغې کوالټي زیاته ښه ده هغې کې هم ښه افسران دي خو خیر هغې کې هم لږ. تھینک یو جی تھینک یو. کوشچن نمبر 13525 جناب حافظ اسام الدین صاحب. 13525 جناب حافظ اسام الدین صاحب. لیبس. کوشچن نمبر 13626 جناب وقار احمد خان صاحب. شکریہ جناب اسپیکر صاحب. میرا تو ضمنی سوال ایک تو یہ ہے کہ ضلع شانگلہ اس میں انکلوڈ نہیں ہے کیا؟ وہ ملاکنڈ ڈویژن میں نہیں ہے ضلع شانگلہ میں کیا اپاشی کا نظام نہیں ہے؟ دوسرا میں یہ نکپخیل چینل کے بارے میں اپنے حلقے کی بات کروں گا کہ کیا حکومت اسے ایکسٹینڈ کرنے کا ارادہ رکھتی ہے؟ دوسری پانی کی گنجائش ضرورت سے بہت کم ہے لہٰذا حکومت پانی کی گنجائش میں اضافہ کے لیے کچھ کرنا چاہتی ہے جی؟ یہ زماں ضمنی دغدی جی. کنسرن میں شوڈ ریسپونڈ. جی ارشد ایوب صاحب. شکریہ جناب اسپیکر. ایم پی اے صاحب کے جو سوالات ہیں اس میں جو پہلے اور دوسرے سوال کا جواب ہے بالکل یہ سوات ایریگیشن سرکل میں کافی سارا کام ہو رہا ہے کافی سارا ہو بھی گیا اور جس میں آپ کا دیر چترال اور سوات آتا ہے اور جس چینل کی آپ نے بات کی ہے اس کا اگر آپ 2016-17 سے دیکھیں اور ابھی 2020-21 میں آئے تو تقریباً کوئی 80% کا اضافہ ہوا ہے. 2016-17 میں جدھر 21,29,000 کچھ روپے خرچہ ہو رہا تھا ابھی وہ 2020-21 میں 1 کروڑ سے اوپر ماشاءاللہ چلا گیا. تو یہ ایک انڈیکیٹر ہے کہ اللہ کے فضل سے ان اسکیموں پہ تمام اسکیمیں جو ساری لسٹ آپ کے پاس ہے موجود ہے تمام اسکیموں میں گریجول انکریز ہی آ رہا ہے سارا. تو مزید اگر آپ کو چاہتے ہیں اس اپنے حلقے یا ان اسکیموں میں یا جس طرح آپ نے ایک اسکیم کا در ذکر کیا ہے کہ اس میں مزید کو کام ہونا چاہیے تو میں آپ کو دعوت دیتا ہوں آپ دفتر آ جائیں
محکمے والوں کو بلا لیں گے. آپ کی انشاءاللہ اگر کوئی فیزیبل اسکیم ہوئی تو اس کو ضرور انکلوڈ کریں گے ہم. وقار احمد خان صاحب. شکریہ جناب اسپیکر صاحب. جب بھی یہ آپ دعوت دیں میں جاؤں گا جی, بہت ضرورت ہے وہاں پہ. یہ نکبہ خیل جس کے چینل کی میں بات کر رہا ہوں, اس میں زیادہ گنجائش کی ضرورت ہے اور ایکسٹینڈ کرنے کی, اور دوسری نئی چینل کی بھی ضرورت ہے. تو میں منسٹر صاحب کا مشکور ہوں کہ انہوں نے دعوت دی ہے, لیکن دعوت ایسی نہیں کہ صرف دعوت تک رہے, کام بھی ہو جائے گراؤنڈ پہ کہ کام ہو گیا ہو. نہیں وقار صاحب, شکریہ جی, میں بہت مطمئن ہوں ان کے سوال. انہوں نے کہہ دیا, آپ ان کے آفس جائیں ملیں اور وہ انشاءاللہ آپ کو پراپر جواب دیں گے اس کا. تھینک یو. لیو اپلیکیشن, یہ چھٹی کی درخواستیں کچھ آئی ہیں. جناب انور زیب خان 28 دسمبر, محترمہ ماریہ فاطمہ صاحبہ 28 دسمبر, حاجی کلندر لودھی صاحب 28 دسمبر, محترمہ سومی فلکناز صاحبہ 28 دسمبر, محترمہ ساجدہ حنیف صاحبہ 28 دسمبر, محترمہ عائشہ نعیم صاحبہ 28 دسمبر, جناب شکیل احمد خان صاحب 28 دسمبر, ملک شاہ محمد خان صاحب 28 دسمبر, محترمہ مومنہ باسط صاحبہ 28 دسمبر, جناب فضل الہی صاحب 28 دسمبر, مفتی عبید الرحمن صاحب 28 دسمبر, محترمہ نادیہ شیر صاحبہ 28 دسمبر, محترمہ رابعہ بصری صاحبہ 28 دسمبر, جناب افتخار علی مشوانی صاحب 28 دسمبر, جناب جمشید خان 28 دسمبر, جناب سراج الدین صاحب 28 دسمبر, محترمہ سمیہ بی بی 28 دسمبر, محترمہ حمیرہ خاتون صاحبہ 28 دسمبر, جناب بابر سلیم خان صاحب 28 دسمبر, جناب لائق محمد خان صاحب 28 دسمبر. Is it the desire of the House that the leave may be granted? The leave is granted. میرے خیال سے تمام ممبر جو ہیں سو رہے ہیں. ضیاء اللہ بنگش صاحب آپ ابھی آئیں, اور ضیاء اللہ بنگش صاحب آپ اپنی سیٹ پہ بیٹھ لیں. ایک لیٹ آتے ہیں پھر گپے بھی لگاتے ہیں. جی میں ممبران اسمبلی اور اپنی جانب سے مرسی ایجوکیشنل کمپلیکس پشاور کے طلباء اور ٹیچنگ سٹاف کو اسمبلی آمد پر خوش آمدید کرتا ہوں. یہ بچے آئے ہوئے ہیں مرسی کی طرف سے, ہم ان کو ویلکم کرتے ہیں. جی آئٹم نمبر 6 adjournment motion. Mr. Salahuddin MPA to please move his adjournment motion number 375. Salahuddin صاحب. Salahuddin صاحب lapse. Call attention notice number 7. Call attention notice خوشدل خان صاحب کی طرف سے آئے. انہوں نے ریکویسٹ کی کہ وہ آج نہیں آ سکتے ہیں, اس لیے اس کو میں ڈیفر کرتا ہوں آج کے لیے. Mr. اختیار ولی MPA to please move his call attention notice number 2175. اختیار ولی خان صاحب. شکریہ آنریبل اسپیکر. تھینک یو ویری مچ آنریبل اسپیکر. یہ توجہ دلاؤ نوٹس ان لوگوں کے بارے میں ہے. میں پہلے ذرا اس کو پیش کر کے تھوڑا سا پھر بریف میں دیتا ہوں آپ کو. میں وزیر برائے محکمہ امداد بحالی و آبادکاری کی توجہ ایک اہم مسئلے کی جانب مبذول کرانا چاہتا ہوں. وہ یہ کہ سابقہ فاٹا جو کہ دہشت گردی کا شکار رہا اور اس میں قبائلی عوام کے گھر, دکانیں, مارکیٹس تباہ ہو چکی ہیں. آپریشن کے بعد قبائلی اضلاع کے بعض علاقوں کو ریلیف کی رقم مہیا کی گئی, لیکن درہ دمخیل کے علاقے قوم تور چپر جو کہ دہشت گردی کا سب سے زیادہ شکار ہوئی, اور ابھی تک یہ لوگ ملک کے مختلف علاقوں میں IDPs کی زندگی گزارنے پر مجبور ہیں. لیکن بدقسمتی سے نہ تو ان کو اپنے مسمار گھروں کا معاوضہ ملا اور نہ کوئی ریلیف چیکس مہیا کیے گئے. حکومت درہ دمخیل قوم تور چپر کے متاثرین کو ہنگامی بنیادوں پر معاوضہ دیں اور ریلیف چیکس بھی جلد از جلد ریلیز کیے جائیں تاکہ وہ دوبارہ اپنی سرزمین پر آباد ہو کر خوشحال زندگی گزار سکیں. جناب اسپیکر, اس میں یہ تقریباً ہر ایجنسی کا مسئلہ ہے. یہ باجوڑ کا مسئلہ ہے, یہ مومند کا مسئلہ ہے, یہ اورگزئی کا, جنوبی وزیرستان, شمالی وزیرستان, جتنے ہمارے قبائلی اضلاع ہیں جہاں جہاں پر آپریشن ہوئے ہیں اور ان لوگوں کے گھر مسمار ہوئے یا مارکیٹیں مسمار ہوئی, تو کہیں پہ اس بات پہ اختلاف ہے کہ ان کو مناسب قیمت نہیں مل رہی, تو کہیں پہ ایسا ہے کہ وہ بالکل لسٹ میں شامل نہیں ہے. میں آپ کو اس کی چھوٹی سی مثال یہ دوں گا کہ میرے اپنے حلقہ نوشہرہ میں
मोमंद एजेंसी के और बाजावड़ एजेंसी के कोई 2-3 जगहों पर 300 और 400 लोग फैमिलीज जो हैं वो पड़े हुए हैं। उनकी बिजली काट दी गई थी। ये पूरी गर्मी का ये सीज़न उन्होंने गर्मी में गुजारा। गैस उनके पास नहीं है। वो वहाँ पे उन्होंने अपने लिए एक छोटी सी दुनिया बना ली है और वहाँ पर वो कोई छोटा मोटा काम कारोबार कर रहे हैं। तो इन लोगों की वापसी का बंदोबस्त करना चाहिए। ये जो हमारे ट्रेजरी बेंचेस हैं, खुसूसन जो वज़ीर मौसूफ हैं ये रिलीफ के, तो उनको इस बारे में थोड़ी अटेंशन देनी चाहिए कि जो लोग IDPs हैं उनको। कामरान मंगश साहब अभी आप आएँ और जी हम इनको खुश आमदीद भी कहते हैं। कल इनकी प्रेजेंस को हमने मिस भी किया था। मंगश साहब वेलकम टू द हाउस। और आप बात भी सुने और थोड़ा सा रिस्पांस भी करें। ये जनाब स्पीकर एक एजेंसी एक ज़िले का मसला नहीं है, ये तकरीबन हर ज़िले का मसला है। जो साबिका फाटा के अजला हैं ये सब का मसला बन चुका है और कोई कहीं पे पड़ा हुआ है, कोई कहीं पे पड़ा हुआ है। इनको वापस अपने ज़िलों में ले जाना ये हुकूमत की ज़िम्मेदारी है। और जो इनका नुकसान हुआ है उस बारे में तो बड़े पैसे हैं और हुकूमत वाले तो ये तो दोस्त हमेशा कहते रहे कि हमने फाटा के लिए बहुत ज़्यादा फ़ंड रखा हुआ है, पहले कभी किसी ने इस तरह नहीं किया था, ऐसे नहीं हुआ था, हमने ये किया, हमने वो किया। तो अब इनको चाहिए ये कि वो पैसे उन लोगों में तकसीम करें, उनको चेक्स भी दें, उनको वापस अपनी जगह पे पहुंचाएं ताकि वो अपनी दोबारा ज़िंदगी को बहाल करके नए सिरे से वो अपनी ज़िंदगी शुरू कर सकें। यही आपसे गुजारिश करनी थी। लेकिन इस पर मैं ये बात तवज्जो दिलाओ नोटिस की है, तो ये ना हो कि हवा में गुजर जाए। आपकी स्पीकर साहब आपकी रूलिंग इस पे होनी चाहिए और ये जरा ठीक ठाक तसल्ली जवाब रिस्पॉन्ड करेंगे जी। शुक्रिया साहब। जनाब स्पीकर, इसमें कोई शक नहीं है कि जो अस्टवल फाटा है दहशतगर्दी में बहुत ज़्यादा मुतासर हुआ और बहुत सारे लोग जो है वो डिसलोकेट हुए, उन्होंने जगह छोड़ी वहाँ पे, तो इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन इसके साथ साथ जब हालात नॉर्मल हुए, बाकायदा सर्वे शुरू हुई और सर्वे की बुनियाद के ऊपर काफ़ी लोगों को पेमेंट हो चुकी है। जो लोग वापस नहीं गए या उस सर्वे के अंदर नहीं आए उनको ये मुश्किलात रही हैं। मैं बिल्कुल इसको देख लूँगा। इनका ये जो तवज्जो दिलाओ नोटिस है बहुत इंपॉर्टेंट है और जो भी कंसर्न, चूँकि अभी तो मिनिस्टर साहब नहीं है उसके, लेकिन जो कंसर्न डिपार्टमेंट है उन तक इनका वो चला जाएगा मैसेज और इंशाअल्लाह ताला ये सिर्फ तवज्जो दिलाओ नहीं होगा बल्कि इस पर पूरा गौर होगा इंशाअल्लाह ताला। थैंक यू। उन्होंने आपका जवाब उनको सुना होगा, सेटिस्फाइड होंगे। उन्होंने कह दिया कि इस पर काम भी होगा और इस पर अमल किया जाएगा इंशाअल्लाह। उन्होंने कह दिया जी। आइटम नंबर 8, Mr. Akram Khan Durrani MPA to please start discussion on your adjournment motion number 374 admitted under Rule 73 for detailed discussion. Akram Khan Durrani साहब। जनाब शुक्रिया। इस पे मैंने पहले भी बात की थी और फिर गवर्नमेंट की तरफ से शुक्रिया अदा करता हूँ, उसने बेस के लिए मंजूर की। इसमें सवाल सिर्फ इतना है कि यहाँ पर हमारे सूबे में सेक्रेटेरिएट मुलाजिमीन के लिए और बाकी उसके साथ टेक्निकल स्टाफ जो है पब्लिक हेल्थ का है या दूसरे डिपार्टमेंट का है, उसमें तकरीबन इजाफा किया था और सिर्फ अटैच डिपार्टमेंट जो है वो इससे महरूम है। मैंने पहले भी वजाहत की थी कि गवर्नमेंट का अहसन इक़दाम है। सेक्रेटेरिएट के मुलाजिमीन जो है वो यकीनन दिन रात काम करते हैं और उसकी हौसला अफजाई होनी चाहिए, लेकिन जो अटैच डिपार्टमेंट है वो भी अगर अजला में है या पेशावर में है, वो भी बेचारे चूँकि उस लेवल के लोग हैं जिस तरह हमारे सेक्रेटेरिएट या टेक्निकल स्टाफ है, तो मैंने गवर्नमेंट से यही इस्तदा की थी कि उसमें तकरीबन खुशाइन बात है कि सेक्रेटेरिएट के या पब्लिक के या टेक्निकल स्टाफ के लिए क्या है। तो मेहरबानी करके जो बाकी मानदा लोग हैं, एक का चाहे बेरोज़गारी भी बढ़ गई है, महंगाई भी है, ना सरकारी मुलाजिमीन जो है वो बच्चों की फ़ीस अदा कर सकते हैं, ना वहाँ पर बहुत ज़्यादा मुश्किलात है लोगों के। तो मेरी दोबारा इस्तदा है कि अटैच डिपार्टमेंट को भी इसी में शामिल किया है ताकि इस जो फ़ायदा दिया गया है सेक्रेटेरिएट और बाकी मुलाजिमीन को कि वो उससे महरूम ना हो। शुक्रिया जी। थैंक यू जी। मिस्टर निसार मोमन साहब।
نثار محمد صاحب کا مائک کھولیں. نثار محمد صاحب کا مائک کھولیں. شکریہ اسپیکر صاحب. ستاسو سپیشل مننه چې نن ستاسو انداز ډیر خوشګوار دی. زه په دې کې ډیر یو خبره کومه او افسوس سره کومه چې کوم ایم پی ایس دلته کوېسچن یا پوښتنه جې راوړي نو هغوی دې دپاره دا پوښتنه راوړي چې دلته د فلور باندې د هغې خبره وشي. نو اکثر زموږ د منسټرانو صاحبانو نه دا خبره راشي چې نه تاسو موږ سره ځان له کښېنئ. زه په دې پوه نه شم چې ځان له کښېنستو کې دوی عوامو ته نشي ویلی. پکار دا ده چې دا عوامو ته ښکاره شي. نثار خان تاسو چې کوم دغه دی توجه راځم جي هغې نه جي راځم تاسو په هغې خبرې وکړئ جي. زه راځم هغې له جي زه وایم چې موږ تاسو ته په فلور جواب میلاو شي چې عوامو ته پته لګي چې حکومت څومره سنجیده دی. کوم جنرال موشن ما پرونه مې ماشومانو پر حرکتونه مه کوئ کنه چې تاسو ایم پی ای جی جی بیا تاسو داسې خبره وکړله چې د هغې مطلب تاسو ته ما وایي چې دراني صاحب کوم جنرال موشن وړی تاسو په هغې باندې راځم که نه خبره وکړئ چې تاسو چې جواب دا راځي چې یاره مطلب تاسو موږ سره کښېنئ نو زما یقین دی دا خو تاسو له ګورنمنټ جواب درکړی نه نو څنګه تاسو سره کښېنئ جي ومه کرنګي تاسو ماشومانو باندې خبرې کوي اوس مې چور شم ایم پی ای څنګه چې ورځ خبرې دې له راځو چې دلته کوم دراني صاحب کومه دغه راوړې ده اول خو دا پکارو چې د سیکریټ سره څومره تاسو د هغوی پرسنټیج یاد کړی چې د نورو وي او د نورو سره سره د دې ټولې پښتونخوا چې څومره سرکاري ملازمین دي پکار ده چې ټولو په تنخواه کې یو سپیشل څه ریلیف هغوی ته میلاو وي. خو زه راځم زه یو توجه ستاسو یو بل اهم شي ته راوړم چې زما سره په ضلع مومند کې د ایل ایچ ډبلیو چې هغوی ایریرز راغلي دي په کروڑونو روپو کې او د هغوی نه ډیمانډ دا و چې یاره تاسو به 35,000 روپۍ پر چک په شکل کې موږ ته جمع کړئ خالي چې موږ تاسو ته ایریر ورکړو. د اوسه پورې هغه غریبانانو ته چې هغوی ډیوټۍ کوي هغوی په میزل کې ډیوټۍ کوي هغوی په کووډ کې ډیوټۍ کوي ډېر فنډ حکومت ورکوي. زه دا نه وایم چې ګورنمنټ هغوی ته فنډ نه دی ورکړی. زما ډي سی صاحب ته د دې ټولو فنډ راغلی دی خو لہٰذا هلته د هغې هغه غریبو سره چې کوم زمونږ په 7 او 8 او 10 12 سکیل پورې خلک دی د هغوی نه هلته هغوی ډېره غلطه فایده اخلي د هغوی نه ډبل ډیوټي اخلي او بیا هغوی ته په هغې کې د هغې پیمنټ هم نه میلاویږي. د دې کې چې تاسو یو ریکویسټ زمونږ دا دی چې تاسو دې کې د زمونږ د صوبایي اسمبلی سیکریټریټ ملازمین هم په دې پیکج کې شامل کړئ او هغوی هم په دغه پرسنټیج چې کوم دراني صاحب تاسو ته وویلې او چې نورو ته م ورکړی دی ځکه چې دا هم یو سیکریټریټ دی دوی خدمت کوي شپه ورځ خدمت کوي او دې سره سره زموږ په هاسټلو کې د امپیاز هاسټل کې چې کوم امپلایز دي چې هغه هم په دې کې شامل شي. ډېره مننه. جناب میر کلام خان صاحب. میر کلام. تھینک یو جناب اسپیکر. میں آپ کا انتہائی مشکور ہوں کہ اس اہم موضوع پر بات کرنے کی اجازت دی گئی. جناب اسپیکر اس پر تو تفصیلی بات ہوئی لیکن میں بھی یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ سب سے پہلا ہمارے سیکریٹریٹ کے جو سٹاف ہے یا ہمارے ہاسٹل کے جو سٹاف ہے اس کو اگر آپ دیکھا جائے تو جناب اسپیکر یہاں پہ یہ دوسروں جگہوں کے مقابلے میں ہمارے سیکریٹریٹ سٹاف دن رات کام کرتا ہے چونکہ یہاں پہ اسمبلی میں ہوتے اور رات کو بھی اس کے انتہائی ذمہ دارانہ فورم ہے اور ذمہ دارانہ کام ہے ذمہ داری سے وہ کر رہے ہیں. تو جناب اسپیکر اس طرح کے ان لوگوں کے ساتھ پہلے وعدے کرنا اور اس کو پورا نہ کرنا میرے خیال میں یہ ٹھیک بات نہیں ہے. اگر نہیں دینا تھا تو اس کے ساتھ وعدہ نہیں ہونا چاہیے تھا. اگر ایک بار وعدہ کیا ہے اس کے ساتھ تو میرے خیال میں ان کو بھی دیا جائے اور پورے کے پورے جو اور بھی مینشن کیا ہے دورانی صاحب نے اس ایڈجرنمنٹ موشن میں جن ڈپارٹمنٹ کے اور جن علاقے کے جن رینک کے بندوں کو اس نے اس میں شامل کیا ہے تو جناب اسپیکر ان کو دیا جائے. باقی تو ویسے ہی ہم جو بات کرتے تو منسٹر صاحب کہتے ہیں کہ آپ خواہ مخواہ علاقے کی بات کرتے ہو لیکن یہ بھی کوئی نہیں سمجھتا نہ کوئی سنتا ہے. مرج ڈسٹرکٹ کے لوگ تو ویسے ہی روڈوں پہ یا اسلام آباد میں جو اسٹوڈنٹس ہے کسی کے سامنے تقریباً 20-25 دن سے احتجاج کر رہا ہے. یہاں پہ روزانہ کی بنیاد پر ان چوک میں وہ احتجاج کرتے. تو جناب اسپیکر اس حوالے سے ہر ڈپارٹمنٹ میں اور ہر علاقے کی
जिन जिन उसके मसाइल है और जिस तरीके से भी उसके मसाइल है, तो मेरे ख्याल में उनको खामखा एहतिजाज पर मजबूर करने की बजाय उनका मसले पहले से हल करना चाहिए। और हमारे सेक्रेटेरिएट स्टाफ जो है ये तो एहतिजाज भी नहीं कर सकते, तो जनाब स्पीकर इसको फ़ौरन उनके जुमरात का ऐलान किया गया है वो दिया जाए। थैंक यू जनाब स्पीकर। जनाब सरदार हुसैन बाबक साहब। शुक्रिया जनाब स्पीकर साहब, दुरानी साहब ډېره زیاته شکریا ادا کوو چې موشن یې راوړی دی او دا د بجټ نه راوالې تر اوسه پورې ټول چې څومره اټیچ ډپارټمنټس دي هغه حقیقت هم دا چې دا د هغوی هم حق دی. او زما خیال دا سپیکر صاحب چې دا ټول ایڈمنسټریشن چې دی د اټیچ ډپارټمنټس چې څومره دي د دې که موږ د کار وخت ته وګورو، دورانیې ته وګورو، یا دا څومره که دا موږ ووایو چې دا ټول سسټم چې دی دا په دی چلیږي، نو دا خبره به غلطه نه ځکه چې دا ټول سسټم دی چلی. نو موږ دا پوره اسمبلی پرزور دا سفارش کوو، پرزور سفارش کوو چې د سیکریټریټ د امپلایز سره سره تنخواګانې هم کمې دي جناب سپیکر، او ګراني خو زما خیال دا چې د هغې نه موږ او تاسو ټول انکار نشو کولی. داسې حد ته ګراني رسېدلې ده چې یو عام انسان خو ډېره ګرانه خبره ده، سرکاري ملازم چې دی هغه هم خپلو بچو ته هغه د عزت چې کوم کفالت دی هغه په هغه شکل نشي کولی جناب سپیکر. نو زموږ ټوله اسمبلي اپوزیشن حکومت ته هم خواست کوو او که حکومت موږ ته توجه هم وکړي. شوکت صاحب تاسو به رسپونډ کوئ؟ شوکت صاحب تاسو به رسپونډ کوئ؟ جی وارئ. وزیر خزانه صاحب نه پوهېږي چې په کم چکر کې دی داسې په خپل کار باندې توجه نه کوي که نه. نو په کار دا چې داسې په خپل کار باندې توجه وکړي، نور کارونه به کېږي انشاءالله که خیردا. ستاسو جی ستاسو د اپوزیشن ملګری اختر ولي صاحب ورسره راغلی هغه په خبرو کړی دی، هغه ته وایي چې په څه کښېني. وزیر خزانه صاحب ته زموږ دا ریکویسټ دی چې دا اټیچ ډپارټمنټس چې څومره دي په هغې باندې هم لږ رحم وکړي. هسې هم په دې ملک کې د حالاتو پته لګي نه، خو دا به سرکاري ملازمان د حکومت چې دی دا به ډېر ښه یاد ساتي انشاءالله که خیري. نو زموږ د ټول اپوزیشن دا پرزور تاسو ته سفارش دی، مطالبه را چې دا سرکاري ملازمان چې دا ټول په دې شکل باندې اوبلایز شي او دا الاؤنس چې دا هغې کې هم ایډیشن راشي. نو مهرباني به. جناب سردار یوسف صاحب. شکریہ جناب اسپیکر. جناب اسپیکر واقعی یہ بڑا اہم مسئلہ ہے کہ جہاں تحریک انصاف کی حکومت اگر اپنے کیے ہوئے وعدوں پر بھی پورا نہیں اترتی اور پھر ہمیں مجبوراً ان کی یاددہانی کے لیے یہ قرارداد تحریک التوا لانی پڑی. اکرم درانی صاحب نے جو بھی قرارداد لائی ہے یہ انصاف پر مبنی ہے، اور اس حوالے سے کہ جب وعدے کیے تھے اور اٹیچ ڈپارٹمنٹ تو زیادہ کام کرتے ہیں، بلکہ جتنے بھی ایگزیکٹو الاؤنس اگر دوسرے افسران کو ملتے ہیں اور اس کے ساتھ ہی جو اٹیچ ڈپارٹمنٹ ہیں ان کی بھی وہی وقت بھی زیادہ خرچ ہوتا ہے اور ان کی ضروریات بھی ہیں، اور جہاں تنخواہوں میں اضافہ ہوتا ہے اس کے مطابق ان کا بھی ہونا چاہیے. میرا خیال میں کہ اب تو حکومت کی توجہ اس طرف مبذول کرائیے. ہم تو اپنے جو یہاں اس فلور پر توجہ دلاتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ہی ہمارے جو ممبران اپوزیشن کے جا کر وزیر خزانہ صاحب سے خود بھی بات کرتے ہیں. بڑی اچھی بات ہے، وزیر خزانہ تو ماشاءاللہ بڑے قابل وزیر رہے ہیں اور انہیں خود بھی اس کا خیال ہے. تو میرے خیال میں کہ اب اس پر عمل درآمد کیا جائے گا اور جو یہ ڈسپیرٹی ہے اس کو ختم کیا جائے گا تاکہ مایوسی بھی نہ ہو، صحیح طریقے سے کام بھی ہو سکے. یہ صوبے کے لیے مفاد میں ہے اور اس حکومت کے مفاد میں ہے. دوسری بات جو میں آپ کے ذریعے نوٹس میں لانا چاہتا ہوں وزیر خزانہ سے متعلق ہے، کیونکہ وزیر صحت بھی ہیں، تو ہمارے ضلع میں وہاں پر جو ڈی ایچ او ہے جو بہت جو اذان ہو رہی جی ٹھیک.
جی سردار یوسف صاحب. دوسری گزارش یہ تھی کہ ضلع مانسہرہ میں جو ڈی ایچ او ہے وہ ایک دفعہ تبدیل ہوئے, دوسری دفعہ تبدیل ہوئے, اور پھر ان کی تبدیلیوں پر زیادہ وقت خرچ ہوتا ہے. اور جو ایک ڈی ایچ او مشتاق, ڈاکٹر مشتاق کو بھیجا تھا, مجھے پتہ نہیں کس وجہ سے ان کو ٹرانسفر کر دیا, حالانکہ اس کا ٹرن اوور بھی پورا نہیں ہوا تھا. اور یہ بھی شنید ہے کہ وہ جو پالیسی کے مطابق کام کر رہے تھے اور ان کے ہدایات یہ تھی کہ نہیں آپ پالیسی پر کام نہ کریں, اس سے ہٹ کر ہماری مرضی سے کام کریں. حالانکہ میں یہ توقع نہیں رکھتا کہ تیمور جھگڑا جیسے شخص بھی اس طرح کی کوئی ہدایات دیتے ہوں گے, لیکن بعض لوگوں کو یہ بات پسند نہیں آ رہی کہ وہ جو پالیسی ہے جہاں متعلقہ ایم پی اے ان کے حلقوں کے کام ہیں اس پر اگر کچھ تھوڑا بہت عمل درآمد کرے تو اس کے ساتھ پھر ایسے افسر کو فوری طور پر تبدیل کر دیا جاتا ہے. تو ڈاکٹر مشتاق کا جناب وزیر خزانہ ذرا خود نوٹس لیں کہ ایسے شخص جو کہ بلا امتیاز اگر کام کرتا ہے تو اس کو کیوں وہاں سے متاثر کیا, پورا ضلع متاثر ہوا ہے. اور اس سے پہلے ایم ایس اور جو مانسہرہ ڈی ایچ کیو ہاسپٹل ہے, کنگ عبداللہ ٹیچنگ ہاسپٹل, اس ایم ایس کا بھی یہی مسئلہ چل رہا تھا. ایک جا کر وہ عدالت سے اسٹے لے لیتا, دوسرا پھر ٹرانسفر ہوتا, پھر وہاں اس کو کینسل کراتے. تو محکمے میں یہ جو کینسل ٹرانسفر جو انہوں نے خود کہا تھا کہ یہ نہیں ہوگی, یہ کیوں ہو رہا ہے, یہ کس وجہ سے ہو رہا ہے, یہ ہماری وجہ سے ہو رہا ہے یا آپ کی پالیسی تبدیل ہو گئی ہے؟ تو اس کا بھی ضرور نوٹس لیں. کچھ اس طرح کی ہدایات بھی دی جا رہی ہیں کہ یہ حکومت اپنی طرف سے جو کلاس 4 کی بھرتیوں کے حوالے سے ہدایات دے رہی ہیں متعلقہ محکمہ ایجوکیشن کو بھی, محکمہ ہیلتھ ایریگیشن کو, مختلف کہ جی اپوزیشن کے ایم پی اے جو ہاں جس حلقے سے تعلق رکھتے ہیں ان کی ریکمنڈیشن پر کوئی بھرتی نہ کیا جائے. حالانکہ شروع دن سے کئی دفعہ یہ وعدے وعید کرتے رہے کہ ہم اس پر عمل درآمد کرائیں گے, لیکن اس کے برعکس کر رہے ہیں. سردار صاحب آپ ایڈجنٹ موشن پہ بات کریں, ایڈجنٹ موشن پہ جو ایڈجنٹ موشن ہے اس پہ بات کریں. میں اس پر آ رہا ہوں, آپ اپنے کلاس 4 پہ شروع ہو گئے, کلاس 4 کو چھوڑیں, میں اس پر آ رہا ہوں جی, آپ وہی اسی پر آ رہا ہوں جی کہ یہ جو افسران کو اس طرح کی ہدایات دے رہے ہیں اور اس کے ساتھ یہ ناانصافی جو ہو رہی ہے, یہ تفاوت جو ہے یہ کیوں ہو رہا ہے؟ اس طرح تو ان کی جو پرفارمنس ہے وہ متاثر ہو رہی ہے. ہمارے جو ساتھ تو جو کچھ ہوا وہ کریں, بے شک سے کریں, لیکن جو یہ تنخواہوں میں یا الاؤنسز میں یہ سراسر زیادتی ہے اور یہ ناانصافی ہے. ہم تو انصاف کے لیے ہم بات کر رہے ہیں, افسوس ہے کہ انصاف والے خود اس پر عمل کرتے, ہمیں یہ نہ کہنا پڑتا, لیکن اس کے ساتھ ہی باقی جو چیزیں ہیں حلقوں کی بات ہے وہ بھی ہمارا حق ہے, ہم بات کریں گے. یہ ہونا بھی چاہیے کہ یہاں پر اگر اس طرح کی بات ہو علاقے متاثر ہوئیں, افسروں کو پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے, پریشرائز کیا جا رہا ہے, تو یہ بھی زیادتی ہے نا جی. اس لیے میں یہ بات کر رہا ہوں اور یہ نوٹس میں لا رہا ہوں کہ اس طرح کی باتیں نہیں ہونی چاہیے. اگر ہیں تو ان کی جسٹیفیکیشن بتانی چاہیے, یہاں اس ہاؤس میں بتانی چاہیے. بہت شکریہ. کنسرن منسٹر ٹو ریسپونڈ. تیمور جھگڑا صاحب. جناب اسپیکر, پہلے تو یہ گائیڈ کریں کہ سوال کا جواب دوں یا جو تمام باتیں کی ایڈجنٹ موشن اس پہ بات کریں جی. ایڈجرنمنٹ موشن اور جو مانسہرہ کی باتیں تھی ان میں ایڈجنٹ موشن پہ آپ کریں, مانسہرہ کو باتیں نہیں چھوڑیں, ایڈجنٹ موشن پہ آپ بات کریں. ان کا ٹائم زیادہ ہے اسمبلی میں ایکسپیرینس. آپ نے ایڈجنٹ موشن پہ بات کرنے جواب دینا جی. بس جی میں سمجھ رہا تھا کیونکہ یہ اپوزیشن والے زیادہ ایکسپیرینسڈ ہیں تو نہیں جی, اگر آپ جو ایڈجنٹ موشن اکرم خان درانی صاحب نے پیش کیا اس پہ بات کریں. ٹھیک ہے. جناب اسپیکر, تھوڑی سی جو ہے وہ مایوسی ہوتی ہے جب ہمارے سینئر اپوزیشن کے لیڈرز جو ہیں وہ ایشوز کو ارسپانسبل طریقے میں اٹھاتے ہیں جو کہ گورنمنٹ کے, پبلک کے, اسٹیٹ کے انٹرسٹ میں نہیں ہوگا. آج چونکہ درانی صاحب ہمیشہ بڑے عزت سے ملتے ہیں, آج بھی ملے, تو میں کوشش کروں گا کہ رسپیکٹفل طریقے میں جو ہے وہ جواب دوں, لیکن فیکٹس ہم کلیئر کریں. پہلی چیز تو یہ کہ چیف منسٹر صاحب نے ایک وعدہ کیا تھا, وہ وعدہ یہ کیا تھا انہوں نے بجٹ سے پہلے کہ سب لوگوں کی تنخواہیں جو ہے وہ کم سے کم 25% بیسک پے پہ
انکریز ہوں گی. میں نے یہ کمٹمنٹ کی کہ جو چیف منسٹر صاحب کا وعدہ تھا اس سے زیادہ ہم انکریز کریں گے. میں فخر سے کہہ سکتا ہوں کہ بجٹ میں ہم نے 25% نہیں، بیسک پے پہ سب کی منیمم 37% جو ہے وہ تنخواہیں انکریز کی، اور آن دا ریکارڈ تقریباً سارے ڈپارٹمنٹس وہ شکریہ کہنے بھی جو ہے وہ آ گئے. ہم نے جتنی محنت کی، جو فائنانس کی ٹیم نے محنت کی کہ وہ ایک فیئر طریقے میں کرے، وہ ہم نے کیا. تو یہ تاثر دینا کہ کوئی وعدہ کیا تھا کہ ہر جو ہے افسر کو ایک ایگزیکٹو الاؤنس ملے گا، کبھی نہ یہ ہوا تھا. تو کوئی وعدے کی خلاف ورزی نہیں ہوئی، اور میں چیلنج کرتا ہوں کہ کوئی گورنمنٹ دکھا دے کہ اس طریقے سے 37% جو ہے وہ تنخواہیں زیادہ کی ہو، منیمم 50% یا اس سے زیادہ جو ہے وہ ہاؤسنگ الاؤنس زیادہ کی ہو، منیمم. یہ تاریخ میں نہیں ہوا ہوگا. جناب اسپیکر، اس کے علاوہ جو ایگزیکٹو الاؤنس کی بات ہے، میں ذرا اس پہ کھل کے بات کرنا چاہتا ہوں کہ اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، اس کا لاجک کیا ہے، اور اگر اپوزیشن چاہتی ہے کہ یہ ایگزیکٹو الاؤنس سب کو ملے تو وہ ملے، لیکن یہاں پہ یہ باتیں ایز پولیٹیکل لیڈرشپ کرنا ضروری ہے، کیونکہ یہ قوم کا پیسہ ہے، اور جس طریقے میں لگانا ہے، آپ نے آٹا چینی سبسڈائز کرنی ہے، آپ نے ڈیولپمنٹ کرنی ہے، آپ نے سرکاری افسروں کی تنخواہیں زیادہ کرنی ہے. یہ جب بجٹ پاس ہوتا ہے تو اس ہاؤس کا کلیکٹو فیصلہ ہوتا ہے. ایگزیکٹو الاؤنس پہلی بار لگا 2018 میں، اور وہ لگا جناب اسپیکر شیڈیولڈ پوسٹس پہ، شیڈیولڈ آفیسرز کے لیے. شیڈیولڈ آفیسرز مینس کہ ڈی ایم جی اور پی ایم ایس آفیسرز جب ان پوسٹس پہ ہوتے تھے تو ان کے لیے لگا. اس کی وجہ سے ایک روایت جو ہے وہ شروع ہونے لگی کہ زیادہ اور زیادہ پوسٹ جو ہے وہ شیڈیولڈ کرنے کی کوشش کی گئی، کیونکہ جن آفیسرز کو فائدہ تھا انہوں نے اپنے لیے وہ پوسٹ ریزرو کرنے کی کوشش کی. اب اسپیکر، اس میں ہم نے ایک تبدیلی کی کہ اس کو ہم نے شیڈیولڈ پوسٹ کے بجائے ایگزیکٹو الاؤنس جو ہے وہ قرار دیا، تاکہ اگر ایک دو لوگ بیٹھے ہوتے تھے ایک ہی پوزیشن پہ، ایک شاید دوسرے سے بہتر جو ہے وہ کام کرتا تھا، لیکن چونکہ ایک کی جو ہے وہ کاسٹ کوئی اور ہوتی تھی، 15-20 سال پہلے اس نے امتحان کوئی اور دیا ہوتا تھا، تو اس کو وہ نہیں ملتی تھی. وہ ہم نے کریکٹ کیا. اس کے ساتھ یہ ایگزیکٹو الاؤنس یا اس ٹائپ کی جو الاؤنسز ہیں جناب اسپیکر، اس کی لاجک یہ ہے کہ یہ وہاں پہ دی جاتی ہے جہاں پہ مارکیٹ جو ہے وہ یہ آپ کو مجبور کرے کہ یہ بندہ جا کے باہر 10 لاکھ کما سکتا ہے، 20 لاکھ کما سکتا ہے، 30 لاکھ کما سکتا ہے، تو ان کے لیے گورنمنٹ سیکٹر میں اٹریکٹیو جو ہے وہ پیکیجز دینے. اسی ٹائپ کی الاؤنسز ٹیکنیکل الاؤنس لگی. جو فیلڈ میں انجینئرز تھے وہ ہم نے ایکسپینڈ کی، کیونکہ کچھ انجینئرز جو ہے وہ رہ گئے تھے. ہیلتھ کے ڈاکٹرز کے لیے، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ وہ مارکیٹ میں کتنا کما سکتے ہیں، ہیلتھ پروفیشنل الاؤنس لگی. اور پھر اینڈ میں موٹی موٹی بات کرتا ہوں کیونکہ یہ کویسچن فائنانس میں آج ہی پہنچا تھا، لیکن ہم نے اس کو بڑے ڈیٹیل میں دیکھا. پلاننگ آفیسرز کے لیے پلاننگ الاؤنس لگی. جناب اسپیکر، میں افسوس سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ان الاؤنسز میں اور جیسے ان کو دیا جاتا ہے، اس میں اس ہاؤس کو استعمال کیا جاتا ہے، اور ایسے نہیں ہونا چاہیے. جب ہم نے کلیکٹیولی دیکھنا ہے کہ پیسہ کہاں پہ لگنا چاہیے، تو یہ ہمیں اس پہ ذرا سیریسلی بحث کرنی چاہیے. یہ نہیں کہ ہم یہ کہیں کہ جی ان کی بھی زیادہ کریں، ان کی بھی زیادہ کریں، ان کی بھی زیادہ کریں. جناب اسپیکر، ہم نے 2019 میں ایک فیصلہ کیا کہ یہ الاؤنسز آئیڈیلی پرفارمنس میں دی جانی چاہیے، پھر یہ ڈبل بھی لے لیں. وہ فیصلہ کیبنٹ سے اپروو ہوا ہے، اس پہ امپلیمنٹیشن نہیں ہوئی. جب یہ پرفارمنس پہ کنورٹ ہو جائیں گی تو آپ آئیڈینٹیفائی کر سکیں گے کہ کون سا افسر کام کر رہا ہے اس کو ملے گا، کون سا افسر کام نہیں کر رہا اس کو نہیں ملے گا. اس کے بغیر میں کسی الاؤنس کو زیادہ کرنے کے حق میں نہیں ہوں. اور میں ہاؤس سے بھی یہ ریکویسٹ کروں گا
کہ آپ یہ آئیڈینٹیفائی کریں یہ وہی پیسہ ہے جو آپ اسکولوں پہ لگاتے ہیں, ہسپتالوں پہ لگاتے ہیں, آٹے کی سبسڈی پہ لگاتے ہیں, سڑکیں ٹھیک کرنے پہ لگاتے ہیں, نالیاں ٹھیک کرنے پہ لگاتے ہیں. 20-30 ارب روپے نکال دیتے ہیں, بتا دیں کہاں سے نکال دیں. نہ یہ پرفارمنس پہ ہوئی, جبکہ یہ فیصلہ ہو چکا ہے, کیبنٹ کا فیصلہ آن دا ریکارڈ موجود ہے. وہ فیصلہ کیبنٹ تک پہنچانے میں بھی 6 مہینے لگے. آسیہ خٹک صاحب آپ کنٹینیوس باتیں کر رہی ہیں اور ڈاکٹر آسیہ اسد بھی. رائٹ. اسی طرح اٹیچ ڈپارٹمنٹس ہیں. جب ہم نے اس بار ہم نے ہر جگہ ڈسپیرٹی ختم کرنے کی کوشش کی, ایک چینج اس بار کی ہے. میرے پاس پی ایم ایس اور ڈی ایم جی کے آفیسرز آئے تھے اور انہوں نے کہا تھا, یہ میں باتیں کھلی کر رہا ہوں کیونکہ ساری گالیاں مجھے پڑتی ہیں, کہ یہ پنجاب میں یہ الاؤنس رننگ بیسک پے پہ ملتی ہے, ہماری بھی کرائیں. یہ پورا ایک سائیکل ہوتا ہے اور قوم کی سارے پیسے جو ہے وہ تنخواہوں میں چلے جاتے ہیں. جو 92% لوگ ہوتے ہیں پھر وہ آٹا اور چینی کا اس لیے روتے ہیں کیونکہ پیسے اس ہم 10 میں سے ایک بندے پہ لگا دیتے ہیں جو سرکار کے لیے کام کرتا ہے, جس میں کچھ لوگ زبردست کام کرتے ہیں اور آپ کو پتہ ہے کہ بہت سے لوگ کام نہیں کرتے. ان میں فرق ہونا چاہیے. جو بھی گورنمنٹ, جب یہ الاؤنس ہم نے جب ڈی ایم جی اور پی ایم ایس کے آئے, ان کی میٹنگ ہوئی, چیف منسٹر صاحب سے ہوئی, چیف سیکرٹری صاحب کے ساتھ ہوئی, چیف سیکرٹری صاحب نے بھی سپورٹ کیا. ہم نے اس میں ایک فیصلہ کیا کہ جب ہم ان کی پے بڑھائیں گے تو جو ہمارا پینشن کا ایک ایشو ہے, درانی صاحب کے وقت میں ایک بڑا زبردست پروگرام شروع ہوا تھا پینشن کو کنورٹ کرنے کا کنٹریبیوٹری پینشن سسٹم میں, جو کہ ایک سسٹینیبل سسٹم ہے. 2004 میں وہ بل پاس ہوا تھا, اسی وقت پاس ہوا تھا جس وقت انڈیا میں پاس ہوا تھا. 7-8 سال اس پہ عمل نہیں ہوا, وہ ریورس ہو گیا. اس کی وجہ سے آج ہمارا پینشن بل 100 ارب روپے سارے پیسے پینشن میں جا رہے ہیں. اس پہ عمل ہوتا, 2012 میں وہ ریورس نہ ہوتا, آج ہمارے پاس 100 ارب روپے کی ایکسٹرا سپیس ہوتی. سب کی تنخواہیں بھی زیادہ ہو سکتی تھی, ڈیولپمنٹ بھی ڈبل ہو سکتا تھا. یہ ہوتا ہے اچھے اقدام پہ امپلیمنٹیشن نہ کرنے کا نقصان. اس پہ ہم دوبارہ لگے ہوئے ہیں اور اس فائل کو بھی میں آفس ٹو آفس ٹریس کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ وہ کسی طریقے تک کیبنٹ پہنچے اور اس اسمبلی پہنچے. پتہ نہیں کیوں نہیں پہنچتی, سسٹم کی کچھ خامیاں ہیں جو ہم ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آبزرویشنز لگ جاتی ہیں, آج بھی اس پہ بات ہوئی. انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ وہ جلدی پہنچے اور امید ہے کہ اس کو اپوزیشن سپورٹ کریں گے. وہ ٹھیک ہو, سب کی تنخواہیں آگے زیادہ ہو سکتی ہیں, سب کی پینشنز جو ہیں وہ بہتر ہو سکتی ہیں. لیکن آندھا دھند جو ہیں ہر کسی کو ایگزیکٹو الاؤنس دے دیں, آٹا چینی مزید مہنگے کرنے کا بہترین ریسیپی ہے. اپوزیشن کرنا چاہتے ہیں تو بتا دیں, کہاں سے کرنا چاہتے ہیں وہ بھی بتا دیں. میں کم از کم جناب اسپیکر یہ کہوں گا, بالکل ہم نے وعدہ کیا 25% کا انکریز کی تنخواہیں 37%. اسمبلی میں سب گواہیں کہ ان کی ہاؤسنگ الاؤنس کتنی بڑی ہے, ان کی بیسک پے پہ جو الاؤنس بڑی ہے وہ کتنی بڑی ہے. ایک ایک آفیسر کی ایک ایک نیچے گریڈ 1 سے لے کے اوپر تک. جب ہم نے اس بار یہ رننگ بیسک پے پہ بھی کیا ڈی ایم جی اور پی ایم ایس کا, ہم نے انہیں کہا کہ ایز اے پینشن ریفارم آپ پہلا قدم یہ کریں گے کہ آپ کے انکریز کا 20% جو ہے وہ ہم پینشن میں کنٹریبیوشن لیں گے. مجھے ہمیشہ لوگوں نے کہا تھا کہ پی ایم ایس کے جو آفیسرز ہوتے ہیں دیکھیں وہ ٹربل کریٹ کرتے ہیں. میں ان آفیسرز کی اسمبلی کے فلور پہ داد کرنا چاہتا ہوں جو وہ ینگ آفیسرز تھے جو میرے ساتھ بیٹھے اور 2 سیکنڈ میں انہوں نے یہ مطالبہ مانا, اور آپ ان کی وہ سلپ نکالیں, اس میں وہ پینشن کی ڈیڈکشن ہوگی. لیکن ان کو میں نے کہا تھا کہ جب یہ آپ کریں گے تو باقی آفیسرز جو ہے وہ اس پہ بات کریں گے. تو انہوں نے کہا تھا کہ ہم سنبھالیں گے. تو میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ جن کو ملا ہے وہ ابھی اس کا ریشنل وہ دیں گے. ہمارا کام ہے جناب اسپیکر صوبے کی پیسے کا رکھوالا کرنا, بہترین طریقے میں استعمال کرنے کی کوشش کرنا, اور اس پہ کم از کم میں سیاست نہیں کروں گا. یہ ایک وعدہ ضرور کرتا ہوں کہ چیف منسٹر صاحب کی قیادت کے نیچے ہم کوشش کریں گے کہ سب کو تنخواہوں میں بھی میکسیمم فیسیلیٹیٹ کریں,
महंगाई के कंट्रोल में भी जो एक ग्लोबल प्रॉब्लम है उसमें भी फैसिलिटेट करें, और इंशाअल्लाह अभी जो एहसास का प्रोग्राम शुरू होगा आप देखेंगे बशमूल वो सरकारी ऑफिसर्स जिनकी तनख्वाह 50,000 से कम बनती है उनको जो रिलीफ अपने गांव में मिलेगा वो भी इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि किस तरीके में मिलेगा। लेकिन वो इसलिए कि हम ये मुश्किल फैसले ले रहे हैं, हम लेते रहेंगे, लेकिन मैं चाहूँगा कि ये जो बात है एग्जीक्यूटिव अलाउंसेस की, हालांकि मुझे डिपार्टमेंट ने कहा कि इसको डिफ़र करें, मैंने कहा इस पर मैं बात करना चाहता हूँ कि इसका बैकग्राउंड क्या है, कौन लोग ये रिक्वेस्ट जो है वो सामने करते हैं, और जितने भी अटैच डिपार्टमेंट्स हैं उनको भी मैं कहना चाहता हूँ आए बैठे, ये जो हमने परफॉर्मेंस बेस्ड फ्रेमवर्क बनाया है हमारे साथ करेक्ट करें, ताकि हम आपके उन सीनियर्स को भी कह सकें कि ये तरीका है, और जो पहले आएगा मैं कमिट करता हूं कि उसको हम बेहतरीन जो है वो देंगे। इसकी मिसाल है KPRA में हमने खैबर पख्तूनख्वा रेवेन्यू अथॉरिटी में ये सिस्टम शुरू किया है, और जनाब स्पीकर 2 साल में उनका रेवेन्यू 10 अरब से 21 अरब तक पहुंचा है। बस इतना मैं कहना चाहता हूँ, कुछ चीज़ें हम सियासत से बाहर रखेंगे, और इंशाअल्लाह ये कमिटमेंट है प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से, चीफ मिनिस्टर साहब की तरफ से, कि सारे सरकारी मुलाजमीन के लिए भी काम करेंगे, लेकिन उसके साथ इस सूबे के गरीब अवाम के लिए भी काम करेंगे, और ये सिस्टम जो है तनख्वाहों का, अलाउंसेस का, ये इंशाअल्लाह हम ठीक करेंगे। थैंक यू। इस पर काफ़ी डिटेल डिस्कशंस हो गई हैं। अभी इनायतुल्लाह खान साहब ने टाइम मांगे तो 3-4 मेंबरान ने, लेकिन इसके साथ मैं सेक्रेटरी साहब आपको हिदायत देता हूँ कि अटेंडेंस रजिस्टर जो हमने कहा था कि 1 घंटे बाद आप उठा लिया करें, इसलिए कि बाद मेंबरान आखिरी वक्त पे आके अटेंडेंस लगा लेते, सिर्फ हाजिरी के लिए आते हैं, तो 1 घंटे बाद सेशन शुरू होने के 1 घंटे के बाद आप अटेंडेंस रजिस्टर उठा लिया करें, उसके बाद जो भी मेंबर आएगा उसको गैर हाजिर समझा जाएगा। जी इनायतुल्लाह खान साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्पीकर साहब मैं आपका मशकूर हूँ। मैं 2 बातों की तरफ हुकूमत की तवज्जो दिलाना चाहता हूँ। एक अपर दीर के अंदर 9 दिसंबर को एक स्कूल टीचर कारी गुलाम नसीम साहब को दौरान ड्यूटी जाते हुए अपने रास्ते में कत्ल कर दिया गया, और उसके कातिल अभी तक अनट्रेस्ड हैं। एक टीचर्स कम्युनिटी के अंदर एक तशवीश है, और मुझे कोई 25-30 मैसेजेस आए हैं कि इस पे असम्बली के अंदर बात की जाए। तो एक तो उनके कातिलों को गिरफ़्तार किया जाए, और DIG मलाकंड और DPO अपर दीर उसको हुकूमत इंस्ट्रक्शन इशू करे कि तमाम जो उनके साथ अवेलेबल ज़राए हैं इन्वेस्टिगेशन के, फोरेंसिक उसके साइंस के ज़राए हैं, वो उनको इस्तेमाल करते हुए इनके कातिलों को गिरफ़्तार करे। दूसरा उनकी फैमिली का मुतालबा है कि चूँकि वो दौरानी ड्यूटी शहीद हुए हैं और इन द लाइन ऑफ ड्यूटी शहीद हुए हैं, इसलिए उनको हुकूमत मुआवजा दे। और एक और बात है, मैं मिनिस्टर साहब की तवज्जो चाहूँगा। हेल्थ मिनिस्टर साहब बिज़ी हैं आपके वसातत से, कि 3 रोज़ पहले मुझे अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी से कॉल आया, 2 ख़वातीन जो हैं वो गैस सिलेंडर फटने की वजह से, उसके ब्लास्ट की वजह से वो बुरी तरह झुलस गए थे, और उस रात मैंने जो बर्न सेंटर है, बर्न ट्रामा सेंटर है, उसके इंचार्ज को कॉल किया, डॉक्टर तहमीद को। उसका रिस्पांस बड़ा अच्छा था, लेकिन उसने मुझे कहा कि हमारे 50 बेड्स हैं, और सर्दियों के मौसम में इतने ज़्यादा वाक़यात हो जाते हैं कि वो फिल हो जाते हैं। फिर KTH के साथ रब्ता हुआ तो वहाँ 6 बेड्स थे, वो भी फिल थे। फिर जब मैंने LRH के साथ रब्ता किया तो वो कह रहे थे कि हम 20% से कम हो तो उसको एडमिट करते हैं, बाकियों को नहीं करते हैं। इसके बाद मैंने प्राइवेट सेक्टर के अंदर चेक किया तो प्राइवेट सेक्टर में नॉर्थ वेस्ट के अंदर फैसिलिटी अवेलेबल थी, लेकिन वो 5 लाख रुपए एडवांस में ले रहे थे। तो मैं हुकूमत की तवज्जो, इंतहाई अहम मसला है, क्योंकि मुझे HMC के और जो बर्न एंड ट्रामा सेंटर के इंचार्जेस हैं, हॉस्पिटल डायरेक्टर्स हैं, उन्होंने मुझे बता दिया कि सर्दियों के मौसम में ये वाक़यात बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। उसके अगले रोज़ पेशावर के अंदर 18 एक फैमिली के 18 लोग जो है वो गैस सिलेंडर के ब्लास्ट की वजह से झुलस गए थे, सारी ख़वातीन होते हैं। मैं हुकूमत की तवज्जो इस तरफ दिलाना चाहता हूँ कि इसमें 3-4 स्टेप्स उठाने की ज़रूरत है। एक ये कि वैसे भी हादसा है तो इसलिए आप इसको सेहत कार्ड के अंदर इंक्लूड करें, मतलब आप सारे हादसे जो है वो सेहत कार्ड के अंदर इंक्लूड है, तो इसको भी सेहत कार्ड के अंदर इंक्लूड करें। दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो बर्न एंड ट्रामा सेंटर है तो बहुत बड़ा सेंटर है, उसकी गुंजाइश को बढ़ा दे, उसके अंदर बेड्स को बढ़ा दे। तीसरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि LRH और KTH के अंदर भी
آپ بٹس کی نمبر کو بڑھا دے, اس کو اس کے ساتھ کنیکٹ کرے. لیکن بال یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے اس وقت, اور خصوصاً سردیوں کے دوران اس میں اضافہ ہوتا ہے. تو میں ان دونوں ایشوز کے اوپر جناب اسپیکر صاحب حکومت کا رسپانس چاہتا ہوں. میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ان دونوں ایشوز پہ حکومت کا رسپانس وقار احمد خان صاحب. شکریہ جناب اسپیکر صاحب سره ډیره مننه. زما خو یو معصومانه غونته سوال دی د حکومت نه. جی تجاوزاتو په اړه کې دا ښه خبره ده چې انکروچمنٹ ختمیږي, او په ټي ایم اے کابل کې جی تجاوزاتو خلاف کار شروع شوی دی. خو په هغې کې زما یو ډېر همدردانه اپیل دی حکومت ته چې د روډ سره نالې تللي دي, ډرینیج سیسټم شته, او د هغې په اړ کې چې دی نو د هغې نه اخوا تللي دي دیوالونه د خلکو غورځېږي بغیر د نوټسه, بغیر د وینا نه. پکار دا ده چې اول نوټس ورکړي چې یاره موږ دا کار کوو. یوه خبره جي, او د ټول اهمه خبره دا ده چې د بجلۍ پولونه او د پی ټي سی ایل پولونه د روډ په منځ کې ولاړ دي. نو چې هغه ولاړ دي نو اولنی تجاوز خو پکار ده چې حکومت دغه لر کړي. د هغې نه وروسته که بیا ګورنه د پرایویټ خلکو املاک لر کوي نو د هغې څه خبره نشته چې کوم د حکومت هغه انکروچمنټ وي. خو که دغه نه وي د خلک ډېر په تکلیف کې دی جناب اسپیکر صاحب, او ټي ایم اے والا ځي او په مخه د خلکو دوکانونه ورانوي او د خلکو دیوالونه ورانوي او نالې نه اخوا ځي. نو زما تاسو په توسط حکومت ته دا سوال دی چې ټي ایم اے والو ته دا وینا وکړی شي چې اول خو د نالې نه اخوا څه ضرورت نشته جي چې نالې د حکومت نالې ویستل د هغې نه اخوا تجاوز ته شو او په خلکو باندې دغه تکلیف دی. د خلکو روغ روغ کورونه او روغ روغ املاکونه ورانېږي او هغه ځان له خبره زموږ په سوات کې خو جي جناب سپیکر صاحب هم دهشتګردي هم سیلاب هم بېروزګاري یو طرف طرف بر طرف ته عبدالرب والي او اوس پکې دا انکروچمنټ خلاف جي انکروچمنٹ چې څوک کوي لرې دی خو چې د هغې نه اول د بجلۍ د ستنې لرې کړی شي, د پی ټي سی ایل د پولونه لرې کړی شي او خلکو ته وینا وشي او ټایم فریم ولا ورکړی شي. جناب اسپیکر صاحب د خلکو د روزګار وابسته دوکانونه دي, یو د کووډ د وجې نه روزګار هم نشته او بل طرف د داسې حرکتونه کېږي د بیوټیفیکیشن په مد کې. زما خو دا خله چې بیوټیفیکیشن ښه خبره ده, ښه پروجیکټ دی. په موجوده حالاتو کې پکار ده چې دغه پیسې په خلکو ولګي, د خلکو تکلیفونه ختم شي. بیوټیفیکیشن به هله راځي چې خلک وي او خلک موجود وي, چې خلک نه وي نو که بیوټیفیکیشن جوړ شي څه فایده نشته. جناب اسپیکر صاحب دغه سوال مې دی جي حکومت ته. جناب اکرم خان درانی صاحب. درانی صاحب تاسو ویلي جی. مهرباني جی. ما جی پرون دلته خبره کړې وه چې په بنو کې په شپږ پولینګ سټیشنونه په یو تحصیل کې دي او 9 په بل کې دي چې د هغې بکسې, خو په هغه شپږو کې دا دي چې په یو ځای کې دي چې کومه زیاتې شوې دي د خواتین ټیچر سره د ایجوکیشنل ټول ډپارټمنټ سره. نو ګورمنټ په هغې باندې څه داسې ما ته خبره هم نه وکړله او څه هغې ریسپانس نن نقصان خبره جي دا وشله چې په بنو کې ټول کالجونه, یونیورسټي او ټول سکولونه که میل دي که فیمیل دي هغې هړتال کړی دی چې موږ به دا مکمل ایجوکیشن ادارې چې دي هغې وخت پورې نه کولوو چې څو پورې په زموږ چې چا موږ سره زیاتې کړی دی په هغې باندې حکومت ایکشن نه یې اخیستی. نو زما د حکومت ته دا مطالبه ده چې دوی همیشه لږ لیټ نوټس حالي. دلته ما جي جاني خیل خبره کړې وه نو ما ته جواب میلاو شو چې دغه په خپله باندې دشمنانو مړ کړی دی او وروستو بیا هغه وزیران لاړل, بیا دیت هم ورکړه, هغه پیسې هم ورکړې, پیکیج یې هم ونه منه. نو موږ خو صرف د دې دپاره خبره کوو چې تاسو په هغه وخت باندې د هغه خلکو خبره واورئ. که چېرته دوی غلط وي بیا ورته وایي چې یاره ستاسو دا مه کوئ. نو ما د ګورمنټ نه دا مطالبه ده, دلته خو زموږ صاحب هم ناست دی چې دی هلته د انتظامیې سره رابطه وکړي او زموږ د بچي چې دي چې تعلیم نه محرومه نه شي, چې د کومې ادارې بایکاټ دی, کالجونو یونیورسټیانې او فیمیل نن په روډونو باندې دي. دا لومبی ځل دی چې زموږ په علاقه کې چې ښځې اساتذه او پروفیسر یا لیکچرر نه دی وتلی, نن هغه ټول په روډونو باندې دي. نو ما دا مطالبه ده جي چې لږ د ګورمنټ نوټس والي هلته د انتظامیه سره خبره وکړي او چې داسې څه حال یې مناسب راوبسي چې هغه خلک چې دي چې زموږ بچي د تعلیم نه محرومه نه شي. دویمه خبره جي دا چې ما همیشه دلته خبره کړې ده په بي آر ټي باندې, خو بیا حکومت نه جواب هم راشي چې مناظره وکړو. اوس جي داسې دی چې دا خبره عجیبه غوندې ده چې اسرار الحق ډي جي پي ډي اے و
او څومره اډیټ پیری چې دي د هغه خلاف دي او چې څومره زیات الزام دی د کرپشن په هغه باندې دی. اوس داسې شوي دي چې هغه راغی او ډي جي کې پي اډیټ ولګېده. اوس چې په چا الزام دی د اربونو، اوس به هغه دلته ډي جي اډیټ وي، اوس چې هغه کوم هلته څه شی پراته دي هغه به دی صفه کوي. نو دا دی چې کله دا خو داسې ده چې غلا هم وکړه او هغه غل په تفتیش باندې هم ولګوه. نو داسې نوې نوې خبرې راځي چې بالکل نه عقل تسلیموي، نه چېرته په روایاتو کې دي، نه دا خبرې خو به زموږ په کلو کې چې شپې به دا ناوخته او نور څه به نه و، ټي وي به نه و، بیا به داسې خبرې خلکو کولی چې لږ به هغه شپه په تېروله ده. نو اوس داسې خبرې شروع دي چې هغه نو زه وایم چې یو سړی دی په هغې باندې اډیټ پیرې دي. اوس هغه څنګه ډي جي اډیټ راځي او بیا به دی د هغې صفایي کوي. نو دې باندې ما صرف دا ګورمنټ کار دی، موږ څه زور نشته دی. ما صرف د اپوزیشن دا ذمهداري ده چې چېرته داسې څه خبره وي او ګورمنټ مخې ته یې کېدو، نو موږ خو نه ورسره زور کوو، نه ورسره جګړه کوو، خو د عوامو او د دې صوبې په موږ باندې دا رایټ دی د اپوزیشن لیډرشپ په حیثیت باندې. د جماعتونه دي دلته ما سره د اپوزیشن چې دا ټول د دې ذمهدار دي چې چېرته د صوبې کې نقصان وي د هغې نشاندهي وکړو او حکومت ځنې خبر کړو. نو ما د حکومت ته استدعا ده چې په دې دواړو باندې عمل وکړي، ځکه چې دا به څنګه خبره وي چې چا باندې الزام دی او هغه په خپل هغه شی صفا کوي ده. او بله خبره دا ده چې زما تعلیمي ادارې چې دي چې په هر صورت یې کولولی شي خبره د ورسره وکړي، رضا کولی شي. ما مقصد دا دی چې زما بچي د تعلیم نه محرومه نه شي. تاسو یو جهان مننه. مهرباني جی. صاحبزاده ثناء الله صاحب. شکریہ جناب اسپیکر صاحب. جناب اسپیکر صاحب، ما خو یوه ډېره اهمه خبره چې هغه د دیر د تعلیم په حواله سره ده. دې وخت کې چې کومه ډي او صاحب دی زمونږ حکومت ډېر ښه اقدام کړی دی چې دا سیکنډ شفټ کلاسونه په دې سکولونو کې کلاو کړي چې په کومه ځایونو کې ماشومان نور سکولونو ته نشي تللی، او که هغه د میل دی او که فیمیل دی. نو د سیکنډ شفټ سکولونو دپاره هغې باقاعده یو ښه اقدام او زبردست هغې ته موږ خیرج تحسین پیش کوم. خو مقامي ډي او صاحب چې کومه دی هغې په هغې کې هېڅ انټرسټ نشته دی. باقاعده لیسټونه هغې ته تللي دي، خو تر اوسه پورې عملي هغه هېڅ نه کوي. د هغې بنیادي وجه دا ده چې هغه تعلق د هزاره ډویژن سره دی. پیښور او هزارې ته تله راته د هغه لپاره اسان دي، خو دیر ته هغه ته زما په خیال باندې تله ګران دي، ډېر کم حاضري لري. لہذا زما درخواست دی چې حکومت دې هغه ته هدایت په سختۍ سره ورکړی شي چې هغه دا کار شروع کړي. ځکه چې زمونږ تاسو ته پته ده چې په 3 میاشتې چوټیانو کې زمونږ ماشومان چې دي هغې چوټیانې وشي بیا هغې ته ډېر زیات مشکلات دي. بار بار رابطه کوو خو هېڅ سره د هغه طرف نه دغه نه میلاویږي. لہذا تاسو پې رولینګ ورکوئ او که منسټر صاحب خو نشته دی، خو که کنسرن منسټر جواب ورکوي د هغې په ځای باندې، نو پکار ده چې هغه سیکرټري صاحب ته ووایي، ډایرکټر ته ووایي چې دا کوم دغه فیصله شوې ده چې دا امپلیمنټ شي. ډېره مهرباني. شکریہ. جناب ریاض شاہین صاحب. شکریہ جناب اسپیکر صاحب د وخت راکولو. سپیکر صاحب زه د بجلی حوالې سره یو څو خبرو کول غواړم. سپیکر صاحب ایکس پاټا کې د بجلی مسله هغه خو لوډ شیډینګ بار بار لګیا دی او ډېره غټه مسله دی چې په 24 غنټو کې یو 6 غنټې هغوی ته میلاویږي. سپیکر صاحب زه اوس فی الحال ضلع کورم او خاص کر د لوور او سنټرل کورم په ضلع کورم کې دوه چې کوم تحصیل دي د هغې خبر کول غواړم. سپیکر صاحب په ضلع کورم کې نن تقریبا 10 ورځې کېږي خاص کر د سادی ګریډ سټیشن سره بجلی غیب دی او خلک ټول لګیا دي په احتجاج باندې دي. د دې دپاره سر نن هغې درنه ناسته دی په ګریډ ته مخ ته. نو چونکې د وفاق سره دی او د چیف ټیسکو ته سره دا تاسو په واسطت سره دا ریکویسټ دی چې هغې د دې دپاره
هنګامي بنیادونو باندې سر کوشش وکړي او دا مسله حل کړي او در نه پاسي. او سر تقریبا 3 کاله کېږي هلته کې د سادې بازار کوم 4,000 دکانونه دي د هغې بجلي کټ شوی دی، هغه مسله ده هم حل کړی شي. مهرباني جی تاسو ډېره مننه. سردار خان صاحب. جناب سپیکر سے مرسی ایجوکیشن کمپلیکس پېښور یتیم بچو له تاسو معزز ایوان ته اجازت ورکړې ډېر زیات شکریه ادا کوم. جناب سپیکر صاحب د این ایچ اے روډ سوات ضلع سوات این ایچ اے روډ مینګورا ټو خوازخیل مدین ضلع شنګله په هغې کې یو دوه درې پلونه دي په هغه روډ باندې د این ایچ اے ډپارټمنټ روډ دی. په هغه پلونه چې دي د ایمرجنسي حالاتو کې هغه ډیمیج شوي او پاک فورس چې دی آرمي هغه د سټیل پلونه چې دي ایمرجنسي طور باندې هغه وخت باندې پلونه ښودي دي. جناب سپیکر صاحب 12 کاله وشو چې هغې ته 2 سپایان په ګرمۍ کې په سردۍ کې اوس به هم برابري د هغه به ولاړي. 12 کاله وشو اته ګنټې ډیپټي ورکوي. هغه پلونو که موږ هغه پلونو تپوس کوو نه وایي ټنډر شو دی، که پلونو تپوس کوو نه وایي ټنډر شو دی، نه هغه ډبل ګاډي په هغې تګ راتګ نه کوي، سیګنل ګاډي په هغې باندې او په میاشت کې 3-4 اکسیډنټه کېږي. که تاسو په سختۍ باندې صوبایي حکومت این ایچ اے والا ته ووایي نه دا خو هسې په هغه ایمرجنسي لیول باندې هم د هغو سره به څه سیوینګ مینګ دغه ډپارټمنټ هغه ټیکهدار پلونه نه جوړوي او په لکاو روپۍ زموږ د سوات خلک ته خبر دی چې تاوانېږي جی. نمبر 2 دا چې زمونږ د بجلی بلونه کې جناب سپیکر صاحب اف پی اے د پیټرولو په شکل کې د تیلو په شکل کې په بل کې یو خانه ده، هغه مد کې هغه پیسې په کنزومر واپډا کنزومر پسې راځي چې 1000 روپۍ بلی نه 2000 روپۍ پکې دای نه په دې خیبر پښتونخوا کې خو موږ اورېدلي دي د اوبو نه بجلي جوړېږي د پیټرول نه جوړېږي. په دې په سختۍ باندې د پیسکو چیپ سره تاسو په دې باندې باسو کوي. ډېره مهنګایي ده، غریب خلک دی او ډېر محتاج دی چې لکه دا روپۍ پکې د څه شي درنه راځي. موږ خلک خو پې پوه نه دی. درېیمه دا چې جناب سپیکر صاحب په 13 نومبر باندې خیبر پبلک سکول سوات کې د مټې په روډ باندې لالکو کې یو ګاډي حادثه شوې وه چې په هغې کې 4 بچي چې دي بر وخت وفات شوي او په درجنو بچي چې دي په هغې کې زخمیان شوي دي. پبلک سکولونه چې په خیبر پښتونخوا کې هر ځای دي هغو موږ ډېر احترام کوو چې زموږ د خیبر پښتونخوا د ایجوکیشن ډپارټمنټ سره زیات کومک دی چې د بچو ایډجسټمنټ یې کړلی او داخلي وله ورکړي دي او دا سکولونه یې کولاو کړي دي. په دې کې زه د معزز ایوان نه سپیشله اپیل کوم صوبایي حکومت ته وزیر اعلی ته چې هغو سره مالي مدد وکړي او د هغو سره لږ ریلیف ورکړي چې کوم بچي زخمیان دي کم مړي دي. و شکریه. سردار حسین بابک صاحب. سردار حسین بابک صاحب. شکریہ جناب اسپیکر صاحب. اسپیکر صاحب دورانی صاحب چې کوم پوائنٹ ریز کو په کاردار چې حکومت دا پوائنٹ ډېر سنجیده نوٹ کیو. زما خیال دا چې دا د اعتصاب دا نعره خو اگر چې دی نه به اوس هېره شوي ډېره زړه شوه خو دا نعره د دی ده. د کرپشن د روکتام نعره هم زمونږ د دې وروڼو چې کوم حکومت ته دا نعره د دی ده او په کار ده چې داسې پوائنټس حکومت نوٹ کوي او د هغې ډېر سنجیده جواب هم ورکوي ځکه چې دا خو ډېره عالمیه ده چې یو افسر په یو ډپارټمنټ کې ناست وي او په هغه ډپارټمنټ کې د کرپشن اوازونه یې الزامات او بیا افسر راوچتوه او په داسې ځای کې نه وه چې آډیټ به بیا د هغه ډپارټمنټ یا د هغه سیکټر هماغه افسر کوي. زما خیال دا چې په دې کې خوړو کوتاهي نه ده پکار نه پکې لیټوالی پکار دی چې دا خو فوري ایکشن غواړي. جناب سپیکر ما ستاسو شکریه هم چې ما لا ټایم نن راکړو او په دې انتخاباتو کې که موږ وګورو جناب سپیکر ډي آی خان کې زموږ د ضلع صدر او بیا د تحصیل امیدوار د الیکشن نه یو شپه مخکې هغه شهید کړی شو. یا جناب سپیکر که موږ وګورو په باجوړ کې زموږ د پاټای په کارکونانو په ګاډي باندې سوسایډ اٹیک وشو جناب سپیکر. بیا موږ
دلته دا خبره راپورته کړې ده او بیا موږ په دې موضوع خبره کوو جناب سپیکر. او ډېره عجیبه خبره دا ده چې بیا کله موږ دا خبره کوو چې په دې خاوره کې دا دهشتګردي چې ده دا موجوده ده، دا دهشتګرد چې دي دا موجود دي، دا د دهشت او د وحشت دا علامات چې دي دا موږ ټولو ته په نظر راځي او دا دلته جناب سپیکر موجود دي. اتم کال د جناب سپیکر چې په دې صوبې کې واقعات کیږي، موږ هرګز دا خبره نه کوو چې این پی دوري حکومت کې دماکې نه وي یا میلیټنسي نه وه، د دې نه څوک انکار کولی شي او بیا د هغې وجوهات هم مخامخ پراته دي جناب سپیکر. سوال دلته دا دی چې دا دومره لوی لوی واقعات کیږي، روزانه کیږي، مسلسل کیږي، اغوا برای تاوان کیږي د بتوخورۍ لپاره، بیا ټلیفونونه کیږي، حکومت ولې تماشه کوي؟ د حکومت هغه پولیټیکل ویل چې کم یو د یو عوامي جمهوري حکومت په نظر راتلل پکار دي، هغه په نظر جناب سپیکر نه راځي. او عجیبه تماشایي حکومت ته چې په داسې قسم له واقعاتو باندې موږ ونه کاتو. او دا هم یوه عجیبه خبره ده، زه خو د الیکشن دوران کې بیزي وم، دا په 96 97 ممبرانو کې زما دی حکومت سره یو منتخب فرد نو چې هغه د حکومت ترجمانی کړی وی، د اسمان نه خلک نازلیږي او هغه ور دې صوبې د حکومت نمائندګي کوي چې هغه اسمبلی کې نشي کېناستی، کابینټ کې نشي کېناستی، د حکومت د کارګزارۍ نه خبر نه دی او هغه انسان چې دی هغه فرد چې دی هغه ور دې صوبایي حکومت ترجمانی کوي. نو دا د پی ټی آی په دغه 96 97 ممبرانو باندې هم د خپل حکومت عدم اعتماد دی. آیا دا ممکن دی جناب سپیکر د دې ټولو واقعاتو ته چې موږ ګورو یا د حکومت دی غیر سنجیده او لاپروا اقداماتو ته چې ګورو نو لګي دا چې دا صوبه د الله تعالی په رحم و کرم پرته ده جناب سپیکر. درانی صاحب ذکر وکړو، زما په خپله کانسټیچوینسي کې د پی ټی آی ورکران تللی دي یا د امیدوار رور تللی دی او د زنانو په پولنګ سټیشن کې بغیر د څه وجې نه جګړه خو یا امیدواران کوي خدای مکه، یا ایجنټان کوي خدای مکه، یا ووټران کوي خدای مکه، اگر چې په کار هم ني. اوس د امیدوار رور ځي په فیمیل پولنګ سټیشن باندې بکسه ماتوي او بیا هلته اړې ګړې جوړوي جناب سپیکر او بیا هېڅ اقدام نه کیږي. زما خیال دا دی چې دې حکومت له سترګې غړول پکار دي چې دی سترګې وغړوي. دا اته کاله چې دا پوزیشن کم دیوال سره دی حکومت ولګاو، دا په 19 دسمبر باندې دا نتیجه چې دا د دې حکومت پړوان دی پرته ده. یا هغه نتیجه وه چې 80% یوازې د پی ټی آی په برخه کې لاړه، یا هغه نتیجه ده چې 80% اپوزیشن ته راله جناب سپیکر. دی دې دا خبره نه هېروي چې که دی انتظامیه بدنامه کړه. جناب سپیکر ما بارها میډیا ته دا خبره کړې ده چې که دا ایڈمنسټریشن دی، که دا سیکیورټي فورسز دي، که دا الیکشن کمیشن دی، که دا حکومت دی، که دا د حکومت مشندري ده، دا موږ ټول د دې ریاست خلک یو جناب سپیکر. دا عمل انتخابي عمل، دا ریاستي عمل دی. نن که یو افسر د دې یاري نه جناب سپیکر هغه خپل د آئین یا د خپل حلف مطابق هغه خپله پیشورانه ذمہداري نه کوي، د حکومت د یاري یا د حکومت نه د لالچ په وجه لاندې اثرانداز کیږي جناب سپیکر. دا حمله چې ده دا په ریاستي عمل ده او باید چې هغه افسر دا چیار شو کې جناب سپیکر رو دا که سیکورټي فورس جناب سپیکر موږ وینو چې دا په کوم حالت باندې تاسو ګورئ په کلاو توګه باندې انتظامی اثر انداز کیږي، سرکاری مشینری استعمالیږي، جلسې جلوسونه هغه خلک چې هغه نه وه پکار. وزیر اعظم صاحب د انتخاباتو په منځ کې دلته راځي او دلته اعلان جناب سپیکر کوي په داسې طریقو په داسې ذریعو د ولس رایې بدلیدل اوس ناممکنه ده. هغه ټولو خلکو چې دا نارې به یې والې چې آی پی ټی آی
نن هغه ټول ولس نارې وایي چې هاي هاي پی ټی آی دا د ولس نارې دي جناب سپیکر. ولس دا ټول د لوی اقتصادي اداره دا جناب سپیکر دا ولس دی. موږ هرګز دا خبره نه کوو. موږ سیاسي خلک یو، په دې یقین لرو چې کم سیاسي ګوند له کم امیدوار له ولس ووټ ورکول غواړي دا د هغه هر ووټر آئیني حق دی، دا د هغه رایې ده، دا د هغه اختیار دی. حکومت دې نه کوي، حکومت دې هرګز نه کوي. 2 کاله خدای الیکشن نه کاو جناب سپیکر. په اگست 2019 کې د دې بلدیاتو ټینې ور برابر دی. څه مشکل حکومت ته کورونا ده او کورونا ده. په کورونا کې بازار بند نه دی، په کورونا کې جلسې جلوسونه بند نه دي. زیات راځه سکولونه بندوه او زیات راځه انتخابي عمل رکاوه جناب سپیکر. لہذا موږ ستاسو په وساطت سره جناب سپیکر دا زموږ د ټولو صوبه ده، کله به څوک په حکومت کې کله به څوک په حکومت کې دا عمل په داسې شکل باندې چې ټرانسپیرنټ شي جناب سپیکر. په دې کې زموږ د ټولو ذمہ داري ده. موږ بیا ویل غواړو چې صوبایي حکومت لا نه ده پکار دا د دې صوبې وسایل چې په کومه طریقه جناب سپیکر خیر زه مختصر خبره راغونډوم، زما आवाज هم ښه نه دی. دا وسایل چې په کوم طرز باندې تقسیموي جناب سپیکر، زه د خپلې صوبې وزیر اعلی صاحب ته هم دا خواست کوم چې هغه راشي اسمبلی ته او هغه دې ممبرانو سره یو کمیټمنټ کړی دی ټول اپوزیشن ممبرانو سره جناب سپیکر. آیا دا د خدای تعالی په کوم کتاب کې دي چې نن زما اپوزیشن لیډر چې د دې صوبې وزیر اعلی پاتې شوی دی، په دویم ځل باندې د دې صوبې اپوزیشن لیډر دی، فیډرل منسټر پاتې شوی دی. عمر ته یې وګوره، ډیزګنیشن ته یې وګوره. آیا دا عمل سیاسي عمل دی؟ آیا دا عمل قانوني عمل دی؟ آیا دا عمل آئینی عمل دی؟ آیا دا عمل زما د دې صوبې د روایاتو عمل دی؟ نشي کولی جناب سپیکر دا نن که لږ ډېر حکومت دی د هغې په وجه باندې که د خلکو دوکه کولو کوشش په داسې شکل کوي چې موږ به دا اپوزیشن دیوال سره ولګو چې عوام یې دیوال سره نه لګوي. 500 حکومتونه دیوال سره نشي لګولی جناب سپیکر، خو روایات یې خراب کړو، په سیاست کې غیر شایستګي پیدا کړه، د سیاست نه برداشت وباسو، په سیاست کې احترام و. ما ته یاد شي جناب سپیکر ما ته یاد شي خیر لږ مختصر ما ته یاد شي جناب سپیکر ټایم ختم دی. د ټول ممبرانو ریکوست کړی 2-3 منټه خبرو لپاره ډېر ممبران پاتې دي، تاسو ریزات وکړو جي وانډه پې کوي جي کاینډلي جی. خیر د ضیاء الله صاحب بله خبره کوي، دغه خبره نه کوي، د بله خبره کورم نشاندهي یې وکړه دا جناب سپیکر سیکرټري صاحب ایک کورم نشاندهي وکړه. وې دی ما خو دې زه خو ناست یم. 2 منٹ کے لیے گھنٹیاں بجائیں جی.
Secretary Sahab, count. $35. 2 मिनट के लिए दोबारा बजाएं. सेक्रेटरी साहब, काउंट. अपनी सीटों पे आप बैठ जाइए, काउंट करें जी. $34 quorum पूर्ण नहीं है. The session is adjourned till 10 a.m. morning Friday 31st December 2021.